محمد خاتم النبيين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. د الله رب کریم شکر ادا کوو چې الله رب العالمین موږ له بیا توفیق راکو او د قرآن کریم د زده کړې په خاطر باندې موږ په جامعة الاصلاح کې بیا را جمع شولو. الله رب العالمین دې موږ ته د قرآن کریم د تفسیر د تکمیل او اختتام ته د رسولو توفیق راکړي. دې جامعة الاصلاح کې زمونږ دا د دویم کال تفسیر دی چې پروس کال موږ تفسیر دلته کړی و، دا د 1443 هجری او 2022 دا دویم تفسیر دی په دې جامعه کې په دې مدرسه کې، او الله رب العالمین موږ له توفیق راکړو. نن د هغې آغاز دی. اوله ورځ ده زه کوشش کوم چې دا زمونږ یو افتتاحي درس شي، نور باضابطه طور باندې زمونږ تفسیر او اصول تفسیر دا به انشاءالله د سبا نه بیا موږ د هغې آغاز کوو. په دې خبره باندې ځان ته خوش قسمت ویل پکار دي چې موږ د قرآن کریم زده کړه کوو، او بیا د کم دور کې چې موږ تیریږو حقیقت دا دی چې دې دور ته سړی کله ګوري دا د ماده پرستۍ دور هم دی. دویمه دا چې دومره بیزي ژوند دی، دومره مصروف چې که څوک چاته ووایي چې یاره زه تفسیر کوم او زه به 40 ورځې دلته یم او سهار نه ماښام پورې به زه را قرآن یادوم، نو عام داسې د کالجونو خلک او د یونیورسټو خلک او یا عام داسې دا بزنسمینان به دې ته داسې ناشنا وګوري چې یاره دومره هم سړی وزګارېدی شي چې دا 40 ورځې ورکوي او دا ناست یو ځای کې، دا ورته ناشنا ښکاره کېږي. که ستاسو خیال یي که نه کله چې په کور کې څومره واړه دي که نه ټول سکول ته ځي یا کالج ته ځي، بلکې که د 10 بجو په ټایم کې یا په د 11 بجو په ټایم کې د چا کره میلمه راشي نو هغه میلمه له د چای او رایستو په کور کې اوس څوک نه وي. دغه حال د جنکوم دی چې کله سړی د چا که لاړ شي زنانه لاړې شي نو په د 9 بجو کې په د 10 بجو کې داسې ماشومه نه وي چې هغه میلمه ته ودرېږي او هغې له چای مې پوخ کړي. دومره دا ژوند مصروفه شوی دی. او د دې نه چې لږ سړی بیا رابار شي، لږ رابار شي او بیا داسې هلک لږ غټ شي او داسې د سکول کالج نه راوځي نو یا به د جاب غم د ځان دپاره کوي، او که جاب نه وي او د هغې نه وروستو بیا سعودي عربو بهر ملک ته او که نه وي د خپل وطن کې به ضرور ځان له روزګار ګوري. مخکې به د حجرو کې خلک کې ناستل، که ستاسو خیالي په دې هدیرو کې به ناستو، ګپو شپو ته به ناستو. اوس داسې ټایم هم چاته نه میلاویږي چې دا ګپ شپ ته وزګار شي. زم په دې حالاتو کې یو سړی قرآن له ټایم ورکوي او قرآن یادوي، دا یو ډېر لوی عبادت دی. په دې د الله رب العالمین شکر به وباسو چې الله موږ له دا توفیق راکړو چې موږ په رمضان المبارک کې او په دې میاشتو کې په دې ورځو کې قرآن یادو. بلکې زه یم سړی صلات شکر ادا کړي، صلات شکر سجده شکر ادا کړي، او بیا د هغې نه وروستو د رمضان د میاشت د رمضان د میاشت دا خو قرآن کریم ویلی دی چې شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن، رمضان په دې میاشت کې چونکې قرآن نازل شوی دی نو بیا د رمضان د میاشتې او د قرآن په منځ کې بیا یو ډېر ژور مناسبت دی. زما د خپل علمي سفر آغاز د 2001 نه شوی دی. اپریل 2001 کې مدرسې ته وتلي او بیا په اګست 2007 کې د مدرسې نه فراغت وشو او د 2007 نه د 2022 پورې متواتر الله مقرر کړی دی او تفسیر مې ځای په ځای باندې کړی دی. اول کال باندې په 2009 کې ما تفسیر کړی نو شیرینګل کې جامع مسجد شیرینګل کې ما تفسیر اولنې تفسیر مالته پړاو کړو. د هغې نه وروستو بیا تقریبا 15 کاله مسلسل دلته نږدې جامع مسجد ماڼوګی یو کلی دی، په هغې کې ما قرآن کریم وایو او بیا متواتر تقریبا 6 کاله مفتاح العلوم جبګۍ کې مې تفسیر پړاو کو. دا دویم کال دلته دی.
د دې تفسیر سره د تعلق یا د قرآن کریم د ویلو سره د تعلق نه دا خبر ما ته فهم شوې ده چې رمضان بغیر د قرآن کریم نه تیریږي. رمضان دا د قرآن کریم نه بغیر نه تیریږي، او که څوک وایي چې تیریږي هغه دې وښیي موږ ته چې دا د قرآن نه بغیر تیریږي. څنګه به تیری بیا؟ نو دلته کې دا کم سعودي والا کسان دلته ناستي یا کم خلک چې سعودي عرب ته ځي نو تاسو تپوسو کوي هغوی روژه وي ښکلې تیریږي، خو څنګه تیریږي؟ ټوله ورځ ودی او ماښام کار له ځي. دا خو روژه تېرول نه شو که نه؟ دا روژه تېرول نه شو بلکې روژه پاس کول شو چې د روژې دا میاشت زر تېره شي، زما پکې دیاړي خرابه نه شي او ټوله ورځ سړی ودی. نو ټوله ورځ سړی ودی نو دا خو رمضان عبادت نه شو که نه؟ نو سعودي عرب کې عام مزدوران په دې خوب باندې تیری. زمونږ په دې وطن کې تاسو ګورئ کم خلک چې روژه څنګه تیری. روژه داسې تیری چې ټوله شپه یخي یا لډوان کوي یا تاشونه کوي یا ګپې شپې لګوي، یا په دې بازارونو کې اوس ټورنمنټونه کوي د والیبال او د کرکټو. په دغه طریقه باندې ټوله شپه دا دغه شانې تیر کړي او د سهارې بیا داسې د 1 بجې پورې، د 2 بجو پورې، د 3 بجو پورې هغه بیا خوب کوي او د هغې نه وروسته بیا بازار ته ځي او څوک ځان له چکني راوړي او څوک پیکوړې راوړي او په دې شاپینګ کې، په دې بازار، په دې خریدارۍ کې د خپل وخت تیروي. نو قرآن کریم له چې وخت نه ورکوي نو بیا په دغه طریقه باندې به د خپل ټایم تیروي. په دې وجه باندې زه دا دعوه کوم چې د قرآن کریم د زده کړې نه بغیر ګورې چېرته هم نه تیریږي دا روژه. او تاسو له خو الله تعالی توفیق درکړی دی چې ډېر ملګري پکې داسې چې سهار هم درس کوي او ماسپښین هم درس کوي. نو یقینا چې دا ډېر ګران کار دی، ډېر زیات ګران کار دی. سړی 8 ګنټې او 9 ګنټې سړی درس کوي. خو د عبادت هم ګورئ دا ورځې د طالبانو یاد ساتئ. ګورئ د عبادت ورځې دا دي. سړی و چې زه سپین ږیری شم عبادت به کومه که نه، نو بیا د سپین ږیرو نه تپوس وکړي چې تاسو عبادت په کومه طریقه باندې کوئ. دا سپین ږیري غریبانان اتحیات باندې کېناستی شي، تاسو وګورئ نشي کېناستی، سجده نشي کولی، قیام نشي کولی. دا څه عبادت دی؟ بیا صرف پیخې پاتې کېږي. نو دا انتظار به م نه کوو چې زه بس کله بوډا شم او د دنیا د کار نه وځم او ریټایرمنټ به والم او یا د دنیا د کارونو نه به زه آزاد شم او زما بچیان مچیان به راله ګټه وټه کوي. نو ګورئ دا خیال چې دی دا هم خیالي ده، دا خیال هم ټیک نه دی. دا ورځې دي او څنګه چې هغه حدیث دی د هغه مصداق به ځان جوړو چې د حضرت سیدنا ابو هریره رضی الله عنه حدیث دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي 7 یظلهم الله فی ظله یوم لا ظل الا ظله. کسان داسې خوش قسمت دي چې دا به د قیامت په ورځ باندې د الله د سوري د لاندې، د عرش د سوري د لاندې وي. او یوم لا ظل الا ظله، په دې ورځ باندې د الله د سایې نه بغیر د بل چا سایه شته هم نه. نو په هغه خوش قسمتو کې یو خوش نصیبه څوک دی؟ وشاب نشأ فی عبادة ربه. دا حدیث چې کله زه اورم یا ویمه نو ما ته فوراً د طالبانو دا ژوند رایت شي. شاب نشأ فی عبادة ربی، هغه ځوان چې دا د الله په عبادت کې لوی شي. زه اکثر مثال ورکوم که نه، طالب چې کله مدرسې ته راځي یا د لسم نه پس راځي نو ګیرې یا راغلي یا لږه لږه راغلي، بس معمولي شانې خلک پوهېږي ګیره روانه ده. او چې حفظ له وځي نو ګیرې اډوي نه، هغه وخت کې وځي. او بیا چې کله را فارغېږي نو غټ سړی ګیرې راختلي، خلکو ته بیا مولوي صاحب وایي. او د هغې نه وروستو بیا چې کله مدرسې ته وځي نو دا طالبۍ دا زمانه په دې کې سړی ګیرې نشته دی، او بیا چې کله د مدرسې نه را فارغي ګیرې سپینې شوي، دا بالکل د مصداق جوړېږي چې شاب نشأ فی عبادة ربه، هغه ځوان چې هغه د الله په عبادت کې لوی شوی دی، د الله په عبادت کې غټ شي، ماشوم نوجوان شو، جوان شو او د هغې نه پس بوډا شو، خبره ختمه شوله. الله رب العالمین نه به دا سوال کو چې الله موږ په هغې خلکو کې راولي چې د هغوی عمر بیا په دې کې تیر شوی دی، د قرآن او د حدیث په زده کړه کې تیر شوی دی. 2000 کې موږ راغلي تفهیم القرآن مردان ته، 2002 کې 2000 کې کراچۍ کې اول درجه کې، دویمې درجې له موږ راغلي مردان تفهیم القرآن ته. وخت خو حضرت شیخ ګهور رحمان رحمت الله علیه مشر و، عمر یې ډېر زیات و او داسې و چې آخري عمر یې نو. ما ته خپل مشرور مولانا عبیدالله صاحب وایي چې ته مولانا ګهور رحمان صاحب درس کې کښېنه. نو ما به زه به د مولانا صاحب په درس کې څه کوم؟ هغه بخاري ویو، موږ د هدایت النحوي او مراحي کتابونه به ویل، خو بیا به ما په زور باندې به زه به تلم او دویم کلاس به د هغوی د بخاري و نو زه به ورسره کېناستم، هسې به ورسره ناست و، ډېر څه مې یاد کړي. د هغه د خولې مبارکې نه دا دعا ما بار بار اورېدلې ده چې دا به ویل چې زما ارمان دا دی، ارمان مې دا دی چې الله رب العالمین ما له مرګ راکوي چې یا د بخاري درس کومه یا د قرآن درس کوم، په دې وخت کې الله مې مرګ راکړي، دا مې غټ ارمان دی.
او دا ته ما په دې یو کال کې په 2 کالو کې څو ځله اورېدلې دي. نو د هغه چې کوم زاړه شاګردان دي هغه به دې بار بار اورېدلي. او بیا 2003 مارچ میاشت غالبا 18 مارچ موږ ته فیم القرآن کې سبقونه مو ویل، چوټي وشوه، روټۍ ته لا ټیم و د 3 بجې ته دغه ټیم کې आवाज راغی ویل مولانا صاحب وفات شو. او موږ ورمنډې کړلې ځکه طالبانو په هغې کې چې کله مولانا صاحب کمرې ته ورغللو نو دغه شانې دغه چې کم په کم بیډ باندې ناست و، خواته ورسره غټ میز دی، فتح الباري کولاو ده، بخاري شریف کولاو دی، عمدة القاري ده او قسطلاني ده، یو نوټس دی دغه او په هغې کې بلپین کولاو پاتې دی او خواته مولانا صاحب ورسره راغورځېدلی دی او دغه نڅا ختلې ده. او د بخاري شریف د هغې حدیث شرحه لیکي چې کوم مشهور حدیث دی د بخاري شریف، باب کیف کان بدء الوحی الی رسول الله صلی الله علیه وسلم، دا باب دی او هغه ځای ته رسېدلی دی. قال فاخذني فغتني حتى بلغ مني الجهد یا مني الجهد. نبی علیہ السلام غار حرا کې ومه جبريل راغی، اخذني زیرا ونیولم، فغتني داسې نچوړی کړلم، عصرني مان ابن حجر کړله، زور را باندې وکړو او دومره زور یې وکړو حتی بلغ مني الجهد، حتی چې جبريل را باندې خپل زور ټول وازمو. دقه الفاظ او مولانا صاحب په دغه ټیم کې دغه نڅا وختله. په دې وجه باندې ګو طالبانو دعاګانې هم ځان ته کوئ. ګورئ ډېر طالبان ما ته معلوم دي، زما په خپل ژوند کې ډېر لږ عمر کې چې زمونږ په کلاسونو کې به ډېر قابلان طالبان و، ډېر قابلان زمونږ نه به ذهینان هم د هغوی ذهني استعداد او علمي لیاقت به ډېر و، خو دومره و چې یا تکبر او یا دا و چې بس په دې خپل قابلیت باندې داسې لږ فخر مو چې زه قابل یم. د دور حدیث د فراغت نه وروسته ما چېرته نه په تقریر لیدلی دي، نه مې په درس لیدلی دي، نه مې چېرته په درس حدیث، نه په درس قرآن، بس دنیا په کارونو کې ځان له پیسو ګټلو کې به هغوی مصروف شوي، د دین په کار کې ما ونه لیدل. په دې وجه باندې یو په خپل علم باندې غرور هم نه دی پکار، څومره علم چې دی بس په هغې د عمل کوشش پکار دی او د هغې سره سره چې ګورې موږ ځان ته دعاګانې کوو. زه به تاسو ته یو واقع بیان کړم. دا کوم مشهور متکلم اسلام امام سعد الدین تفتازانی رحمت الله علیه، نو سعد الدین تفتازانی خو ډېر لوی انسان دی، علم الکلام یو ډېر لوی امام تیر شوی دی، د علم المعانی او د علم البلاغت یو ډېر لوی امام تیر شوی دی، شرح العقاید او شرح المقاصد او دا مختصر المعانی او دا کتابونه دا د دې سعد الدین تفتازانی دی. هغه خپله قصه کوي، وایي زه چې کله طالب ومنو د طالبۍ په زمانه کې زه ډېر زیات غبي وم، څه به نه پوهېدلم. کله سړی داسې شکایت کوي یاره سره ته نه یادېږي، تفسیر هم ګورم او نه پوهېږم. نو تفتازانی دا وایي چې زه دومره زیات غبي وم چې زه په سبق نه پوهېدلم او ډېر کرته به ما ته خلکو دا پیغور راکړو چې سبق نشي ویلی، زه لاړ شه تیاړي کوه چېرته، قریبه وه چې ما سبق پرېښی وی. خو چې کله په محنت باندې کار نه کېدو نو بیا ما بله طریقه شروع کړله. بله طریقه دا و چې د الله سره مې تعلق جوړ کړو، دعاګانې مې کولې، یا الله تعالی ماله علم راکړه، ونختلم په الله پسې، الله ماله علم راکړه، زما ذهن کلاو کا. ذهن په دې کلاوي کې دعاګانې پکار دي، موږ خپل وخت ضایع کوو. ویل دا دعاګانې زه کوم او کتاب مې وی راغستی دی یو شپه او دا کتاب مې کلاو کړی دی، نه پوهېدم پې او دعاګانې مې کولې، په دعاګانو کې مې چغې کړلې او جړل مې الله ته چې الله تعالی دا پلانی طالب پوهېږي، پلانی پوهېږي، زه ولې نه پوهېږم، الله زما ذهن کلاو کا. په دې جړا کې زما په دې سترګو کې دا اوښکې راغلي دي په دې مخ باندې، او زه په دې جړا کې وده شوم، ایسته جړا کې وده شوم، زه ودېم او په دې کې خوب یې نمه خوبونه ښه خوبونه سړی لیدی شي، هر عمر کې ښکاري، کم عمر کې هم راځي، په لوی عمر کې هم راځي، ښځې هم لیدی شي، سړی هم لیدی شي، رښتیا خوبونه هم شته، دروغ خوبونه هم شته. البته دروغ خوب به سړی نه بیانوي، ګناه ده پکې، رښتیا خوب بیانول پکار دی. هغه چاته به وایي چې هغه په خوب پوهېږي هم او ستا خیرخوام دی. حبیب او لبیب حدیث کې راغلي، ویل زه خوب ینم او په دې ټیم کې ما ته څوک اواز کوي چې ای سعده، نبي علیہ السلام درته اواز کوي، دی خو راشه. ویل ما ورته ویل چې نبي علیہ السلام ما ته اواز کوي، ویل چې او تا ته اواز کوي. زه په دې خوب کې ګورم پاسېږم، په منډه باندې لاړ شم، نبي علیہ الصلوۃ والسلام ناست دی او نبی علیہ الصلوۃ والسلام ما ته وایي چې یا سعد افتح فمک، سعده خوله دې کولاو کا. سعد الدین وایي چې ما کله خوله کولاو کړه د نبي علیہ الصلوۃ والسلام خپل لعاب مبارک، خپل لاړې مبارک زما په دې خوله کې راتو کړلې او دا ما ته ویل چې اوس به ستا ذهن به کار کوي، اوس به ستا حافظه برابر شي. زه چې کله ویل راپاڅېدلم ویل تا به وایي چې حقیقت کې زما په دې خوله کې چا سره راټوکلي دي، ما ته داسې لذت هغه خوند ما ته محسوسېدو. او چې کله بیا زه راپاڅېدلم نو زه خو چونکې سبق زما کتاب زما په سینه د پاسه پروت و، بیا مې کتاب کولاو کو. په هغه ټایم کې راپاڅېدلم د شپې کتاب مې کولاو. کتاب چې کله ما کولاو کو په کتاب باندې داسې پوه شوم
لکه په ما چې داسې وخت نه راغلی چې زه په کتاب نه پوهېدلم، کتاب باندې پوه شوم. سبا چې کله درس کې کېناستم د خپل استاذ په درس کې، او د استاذ په درس کې ناست یم، او استاذ چې کله درس ختم کو نو ما په یو څو ملاحظې وکړلې، تپوسونه مې ته وکړل. استاد دا پلانې مسله دې څنګه بیان کړله، دا خو داسې نه بیانول پکار، دا پلانې مسله څنګه ده، پلانې مسله څنګه ده. نو چې کله ویل دا خبرې ما وکړلې، ویل ما ته استاد وکړ چې سعد ته خو پرونی ساعت نه اوسه پورې خو ته بل شانې وي، دا نن دې څه کمال وکړو چې ته خو نن څه ناشنا ناشنا تپوسونه زمانه کوي چې دا تپوسونه د اوسه پورې تا زمانه نه وکړي. دا اصل کې دغه دعاګانو برکت و چې کله ما دعاګانې غوښتلې الله رب العالمین زما حافظک الله وکړله. په دې وجه باندې ګوره هیڅ یو کار ګران نشته، هیڅ کار ګران نشته. قرآن کریم یادول الله ما آسان کړی دی، ولقد یسرنا القرآن للذکر فهل من مدکر. ما قرآن آسان کړی دی خو محنت غواړي. نن زه ابتدایي درس کې دغه خبرې کوم، ډېر به نه کوم. یو دا خبره چې دعاګانې کول غواړي، ګورې دعاګانې بار بار سړی غواړي. د دعاګانو سره سره به یو بنیادی بل یو شی دی بنیادی چې هغه ادب کول دی. ادب، با ادب با نصیب، او بے ادب بے نصیب. د پارسی مشهور مقوله ده، با ادب با نصیب او بے ادب بے نصیب. یعنی من خو په تقدیر باندې ایمان دی چې الله چاله سلی کلی اب ولا ور کوي، خو د ادب کولو سره الله رب العالمین دله په نصیب کې نورم بهتري ور کوي. با ادب با نصیبی. د امام بخاری رحمه الله د دومره لوی علم چې مشهور دی، ډېر لوی عالم. حقیقت دا دی چې سړی کله نن سبا د ساينسدانان یادوي کنه چې دا اینسټاین او دا نیوټن او یا دا پلانې او یا پلانې او یا نن سبا ډېر ذهین خلک دی، خو چې کله سړی د امام بخاری رحمه الله حافظې ته ګوري او داغه قابلیت ته او داغه ذهانت ته او داغه فتانت ته ګوري، حیران شي ورته چې دل الله څومره ذهن ورکړو. اگر چې داغي خونور ډېر اسباب دي، باقي کې تفصیل کې زما موضوع غنه ده، خبر وګدیږي رانه. یو خدا و چې مور او پلار په حلال خړلې نو الله تعالی داغه نړۍ لوی ذهین سره جوړ کړو. خداغي سره سره د امام بخاری رحمه الله ادب او احترام دومره زیات او سره د دومره لوی علم نه اکی ادب ډیر زیات. اکثر قابلان طالبان بیا ادب وي پروانه کې د استادانو. امام بخاری د دومره لوی ذهن باوجود د لوی ادب انسانو. دا د ادب یو قصر د کوم زو د فیض الباری کې مولانا شان ورشا کشمیری رحمه الله لیکلی دي چې امام بخاری به ویل چې الهمت حفظ الحديث، ما ته د حدیث د یادولو الهام وشو. بس نظر سناستو ما او بس ما ته الهام وشو، زه پوه شم چې زه حدیث یادولی شم. یعنی ما ته هېڅ پته ولګېدله. الهمت حفظ الحديث، د حدیث د یادولو ما ته الهام وشو، زه پوه شم چې زه حدیث یادولی شم. کله کله که ستاسو طالبانو خیالي که نه، ځکه ډېر طالبان پکې ښه غټو غټو درجو کې دي، په دې ژوند کې او په دې تعلیم کې داسې وخت راځي سړی دا ذهن کولاو شي. دا به تاسو دا وخت به راغلی سړی چې کله مطالعه کوي ښه ډېره مطالعه کولی شي، تکرار کې هم د هغه باقاعده داسې فرق راغلی. ګران کتابونه یې مخکې پرې نه پوهېږي، بس دا به روان شي، دقه ټیم نه پیدا اخیستل غواړي. اکثر دغه ټیم موږ ضایع کوو، ځه وبه شي په وبه شي کې زموږ نه بیا شی پاتې کېږي. امام بخاري وایي چې ما ته د حدیثو الهام وشو. نو څنګه الهام شوی دی؟ داسې الهام ورته وشو چې د 11 کالو عمر دی ده، 11 کاله 11 ساله لږ څومره دا ماشوم به 11 کالو نه، یعنی په دې عمر کې ومه د امام داخلي په درس کې ناسوم، استاد دی دغه په درس کې ناسوم، غریب و ډېر زیات، غریب غربت هم پې ډېر زیات و. نو ذهن یې و که نه وایي ما داسې استاد به سبق وایي، ما به داسې په لاس باندې کرښې راښکلې. نو اکثر چې کله یو هلک په دې موبایل کې ګوتې وهي د درس په دوران کې یا په ټوپۍ کې یا په ګیره کې ګوتې وهي، نو بل طالب هغه توجه ایسته خرابېږي، استاد دغه هم خرابېږي، توجه د شاګرد هم خرابه کي. و د شاګردانو استاد څه شکایت وکړو چې دا طالب هسې وخت خرابوي، په لاسونو باندې کرښې مرښې راکاږي او زموږ ټیم هم خرابوي، په خپل هم سبق نه وایي. استاد قار شو ماته وایي چې هلکه څه کوې ته ولې دا کار په دې لاسونو باندې کرښې وهې؟ ویل ما ورته ویل چې ما پې حدیث لیکل، په دې لاسونو باندې ما حدیث لیکل. ویل هغه راپسې وخندل چې څنګه دې حدیث لیکل؟ حدیث څوک داسې لیکي؟ ویل ما چې وایه ورانه. نو څومره سبق چې زما استاد ویلو هغه حد سبق ته ما واورو. دا دغه حافظه ده، د توجه دپاره بس دا کرښې راښکلې، دومره ذهین دی. خو په دغه عمر کې 11 کال عمر دی. نو په دې دوران کې ول استاد راووتو درس حدیث لی ورځي، حدیث یې وایو. چې کله حدیث وایو نو په دې حدیث کې چې کله هغه سند شروع کو او په دې سند کې هغه د یو راوي نوم وایو عن ابي الزبير، عن ابي الزبير، ابو الزبير نه د حدیث نقل لی، او بیا د حدیث متن وایو. چې کله د حدیث متن وایو او سند یې وایو، په سند کې د ابو الزبير نوم یاد کو، امام بخاري پوه شو اته خو الهام شوی که نه؟
امام بخاری سوچ وکړو چې دا ابو زبیر په دې سند کې نشته، په دې کم سند باندې چې زما د شیخ دا متن بیان کو، دا حدیث دا متن صحیح دی خو په دې سند نه دی راغلی، په دې کې د ابو زبیر په نوم راوي نشته دی. نن سبا که ستاسو خیال یې که نه په دې سکولونو کالجونو کې ډېر زیات یو، په مدرسو کې خو کمی نه یا کمی پکې چې خلک استاذ ګرولو کوشش کوي چاره بیا د لکان فخر کوي یاره په کلاس کې ما استاد مې سم برابر کو، ما ویل چې مخکې رانتلی نه شي او بیا فخر کوي که نه پلانی استاذ مې ګیر کو او پلانی استاذ بس سبق په نیمه کې پرېښودو لاړو نوټ یې وکړو بیا د سبق وایو په نټ باندې وکتل. دا سټوډنټان اکثر دا بیا فخر کوي. امام بخاری ته پته ولګېدله چې زما استاذ سند وران وایو د ابو زبیر په نوم په دې کې راوي نشته، خو پا نسېدو چې استاد غلطي دې وکړله، نه استادانو د شاګردانو مخکې ورته څه نه وایي ځکه دغه عزت دی، عزت نفس دی. وایي کله چې درس ختم شو او استاذ کله کور ته تلو نو دروازې له خوا له وله راغی، وایي استاد چې تا را حدیث بیان کو متن او د هغې سند دی بیان کو، په دې سند کې تاسو د ابو زبیر په نوم باندې یو راوي ووایو، زما په خیال باندې د ابو زبیر په دې سند کې نشته. دا زبیر دی خو ابو زبیر نه دی. ګور څومره فرق دی، ابو زبیر زبیر ابن عدي، یو ابو پکې زیات دی، دا زبیر دی خو دا ابو زبیر نه دی. تاسو داسې وکړئ خیر دی، کیدای شي زه غلط یم، تاسو لاړ شئ او دا حدیث چې تا د کم کتاب نه ویلی دی د هغې سره د خپل حدیث وګوره چې دا زبیر دی که ابو زبیر دی. استاذ چې کله دننه لاړو ویې کتو هغه خبره ټیک وه، کوم چې ورته د 11 کالو ماشوم امام محمد ابن اسماعیل بخاري ویلې وه هغه خبره ټیک وه، او دا ابو زبیر نو بلکې دا زبیر ابن عدي و. که ستاسو خیال یې موږ دې ته غلطي نه وایو، نن سبا خو څوک سند پیژني نه، سند خو څوک نه پیژني. اگر چې عبدالله بن مبارک وایي چې الاسناد من الدین ولولا الاسناد لقال من شاء ما شاء، اسناد دین دی او که سند تی وباسي د دین نه بیا به خلک د خپلې خوښې مطابق خبرې کوي، لکه څنګه چې کوي تاسو ته پته ده څنګه بیانوي خلک دین څنګه بیانوي واقعات څنګه بیانوي. د عبدالله بن مبارک ډېر پخوا دا خبره کړې وه. استاذ راووتو شاګرد ته ویل چې شاګرد و امام بخاري ته وایي ستا شکریا بالکل ستا خبره ټیک وه. اوس شاګرد ته پته ولګېده چې زما استاذ په دې کتاب کې غلطیانې دي. شاګرد محسوسه کړله چې استاذ اکثر غلطیږي، نو اوس څه کول پکار دي. ویل امام بخاري د خپل استاذ ته خبره وکړه چې استاد یې داسې وکړه دا تا چې په کوم کتاب کې به د کومه په کاپۍ کې د حدیث لیکلي دا ماله راکړه، دا کتاب دې زوړ شوی زه دله ګنډم، کتاب دله ګنډم. استاذ خوشحاله شو. شاګرد راولګېدو د استاذ نه کاپي راوړله په کوم کتاب کې په کومه کاپۍ کې چې هغه حدیث د استادانو لیکلي دي، او دا کاپي راواغستله کور ته یې وړله، اوله پنسل راواغستو کم اسماء الرجال چې په هغې کې غلط و هغې په ربړ وران کړل هغې ټیک کړل، او کم حدیث په متن کې چې کومه غلطي و هغې وران کړل هغې ول ټیک کړل، او د هغې نه وروستو راولګېدو بهترین باینډینګ او له وکړو کتاب یې وله ورکړو. د امام بخاري غرض دا نه و چې د هغه د کتاب ګته زړه وه یا کتاب زوړ ویشتېدلی و. اصل خبره دا و چې امام بخاري په دې خبرو باندې بار بار پوه شوی و چې په دې متن کې داسې څه غلطي ده، په دې متن کې څه غلطي ده، په دې سندونو کې څه غلطي ده. امام بخاري رحمه الله کتاب جوړ کو، د هغې ګتې د هغې باینډینګ او د هغې تصحیحات یې وله وکړو، د هغې نه پسې استاد له کتاب ورکو. داسې قسمه ادب احترام په امام بخاري کو، نو الله تعالی وله بیا چې کوم علم ورکو نو هغه خو داسې چللی لکه ها، نو د هغې خو سړی سوچ نشي کولی چې هغه په کوم انداز باندې امام بخاري رحمه الله علم او د هغه تقوا په دې بنیاد باندې دا د تفسیر چونکې آغاز دی، لہذا دې خبر ته توجه پکار ده چې دعاګانې هم کو، دعاګانو سره سره چې منګه ادب ځان کې پیدا کو. منګ استازو الله رب العالمین دی غریق رحمت کی پر 13 هفتو مخکې وفات شو مولانا سلیم صاحب رحمت الله علیه تفهیم القرآن مردان کی. سلیم مولانا سلیم صاحب رحمت الله هغه به 3 خبرې کولې، او بار بار کولې زینن کوم په دی اول ورځ باندې. ویل که طالبانو د ځان نه مولیان جوړول غواړئ او دا غواړئ چې الله رب العالمین زمونږ نه ښه عالمان جوړ کړي، 3 کارونه وکړئ. 3 کارونه کم کم دي. ویل ستاسو په دې مدرسه کې د 3 سيزونو سره واسطه راځي، 3 سيزونو سره واسطه راځي. یو د استاد سره واسطه راځي، یو د کتاب سره واسطه راځي، دریم د جماعت سره واسطه راځي. دا 3 سيزونه دي چې کله طالب د استاد هم قدر وکي، د کتاب هم قدر وکي او د جماعت هم قدر وکي. جماعت معنا درسګاه، ځکه موږ په درسګاه کې سبقونه وایو. چې کم طالب العلم د دې 3 واړو عزت احترام ادب وکي، الله تعالی داغه په علم کې برکت اچي. او چې د دې 3 سيزونو کله سړی بیا ادبي وکي، د استاد بیا ادبي وکي، د کتاب بیا ادبي وکي، د جماعت بیا ادبي وکي، د په علم کې بیا برکت نه.
په دې وجه باندې دا دریم نمبر خبره ما ضروري وکړله دا ده چې منګه د دې درې سوزونو د ادب خیال وساتو. څومره ادب زیاتېږي انشاءالله دومره به علم زیاتېږي. ادب احترام. د عبدالله ابن عباس رضی الله عنهما سیدنا عبدالله ابن عباس د رسول الله صلی الله علیه وسلم د تره زویم دی او د رسول الله د خینې زویم دی او شاګرد رشید دی. ډېر ذهین انسان اوس په صحابه کرامو کې 68 هجری کې هغه وفات دی. متوفا 68 هجری. نبی علیہ الصلوۃ والسلام د تره زوی د نږدې دی. په صحابه کرامو په قران کریم د ټول زیات دا پویدو. نعم ترجمان القرآن ابن عباس. بخاری کی مستدرک د امام حاکم کی هغه دعا نقل الله چې نبی علیہ السلام د دعا کړې و چې الله ابن عباس په قرآن باندې په تفسیر باندې پوهه کا. دا ابن عباس په تفسیر کې خلا مثالو عام خلق براتل صحابه کرامو د ابن عباس نه د مسلو ته پوښتنه کول ابن عباس نه او ول په دې قران کریم باندې داسې پویدو طالبانو داسې په قران ځان پوهه کوي چې خلق دل راضي او تاسو ته قران یادي. د تاسو یو قسم د ترغیب او د موټیویشن د لپاره دا واقع بیانوم. په بخاری دویم جلد کې دا حدیث موجود دی. عبدالرحمن ابن عوف رضی الله عنه فرمایي ویل د حضرت عمر فاروق په زمانہ کې چې کله مجلس شورا و یعنی پارلیمنت مجلس شورا په دې مجلس شورا کې د عبدالرحمن ابن عوف د وینا مطابق مشران د بدر صحابه بناستو اکابرین بدری صحابه او حضرت عمر دا ماشوم د ځان سکینه ولیو. کله به زمونږ میټینګو کله به مجلس مشاورت عبدالله ابن عباس پکې بناست. عبدالرحمن ابن عوف چې ما په عمر فاروق باندې اعتراض وکړ چې د په شان خو زمونږ نوسی دي او دا زمونږ سره په دې مجلس کې ناسي بده خبره ده. ول عمر له جواب ورنکو رضی الله عنه جواب ورنکو چې را د می خکړی یا بد می کړی ولی می کینو علم ته ګوره بیا اوس د ادب واقع بیانوم. عبدالرحمن ابن عوف یو ورځ تیرېدل یو ورځ ویل زمونږ دغه شان بیا میټینګ دی او دا ټول بدری صحابه او اکابرین ناس دي او د ابن عباس هم ناس دي. عمر فاروق رضی الله عنه وی د ټول ملګرو ته پوسو کو ته پوس درنه کوم جواب را ویل راګي بلغه ته پوس داو چې قران کریم کې دا 114 سورتونه دي. په دې کې اخیری سورت کم یو دی سورۃ النصر دی کنه اذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله افواجا دا سورت. ول عمر فاروق ویل چې تاسو نو تاسو کومه چې دې سورت مقصد څه دی. ان قران کریم خټول مقصد دی دغه ان شاء الله مقاصد من بیان کو حکمتونه چې صح حکمتونه دي وای چې د دې سورت څه مقصد دی سره پر نازل دی. هر یو سورت یو خاص مقصد د پر نازلېږي. نو که تاسو د سورت دا سورت وای کنه په دې کې د یسو خبرې ښکار دي اذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله افواجا. ان کله فتح راشي او خلق راضي استخواله نو سو کار کوه فسبح بحمد ربك واستغفره. درې کار کوه سبحان الله الحمد لله استغفر الله تحمید تسبیح او استغفار. ول اکثر صحابه او تداوی ویلو چې د دې صورت مقصد دا دی چې کله کامیابی ملاو شي نو سبحان الله ویل پکار دی الحمدلله ویل پکار دی استغفار پکار دی. اکثر صحابه دا جواب ورکو. بعض ملګرو د علمي اظهار وکړو چې والله اعلم الله ته پته موږ په دې نه پوهیږو. یو خر شاګرد دی چې کله په سبق نه پوهیږي نو چې بس الله او رسول ته پته بس. او صحابه کرامو کې دا ادب ډیر زیات چې کله سړی پوهیږي جواب ورکړي چې کله نه پوهیږي نو چې الله عالم دې ماته پته نشي غلط جواب بنه ورکړي غلط جواب بنه ورکړي بيخي. او کله استاد غواړي غلط وایي خو ماته وایي بیا به غلط سړی وایي خیر دې ټیک بشي. وی بلې دوران ویل عمر فاروق سے عبد الله ابن عباس ته وی چې ستا به څه خیال لې سغلی شول او چا جواب ورکو. حیران شي سړی د ابن عباس د علم ته. ول عبد الله ابن عباس ویل چې امیر المؤمنین دا سورت د نبی علیہ السلام د مرګ اعلان دی. په ظاهر کې د دې سره د دې موضوع سره او د دې خبرې سره د الفاظو د قران اس مناسبت نه ښکاري کیږي چې په دې کې د مرګ ذکر په کوم ذکر راغلی دی اعلان ذکر په کوم ذکر راغلی دی. ولی ابن عباس ورته ویل چې دا نعید د نبی علیہ السلام د مرګو یعنی صحابه کرامو ته دا اخیری صورت دی. الله صحابه ته چې خبر شي نبی علیہ السلام وفات کیږي ویلای د کوم ځنه معلوم کړ چې دا د نبی علیہ السلام د مرګ اعلان دی. دا غدا چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام کله وفات کېدو نو په دې وخت کې نبی علیہ السلام به تسبیحات او ذکر او استغفار به ډیر زیات وایو. مطلب دا چې کله مرګ رانږدې شي بوډا کېږي نو بیا ذکر ډیر زور ورکا. دا مطلب دی. عمر فاروق سے تم دغه مسله معلومه وا دغه خبره ټیک وا چې دا په اصل کې د الله د رسول صلی الله علیه وسلم د مرګ اعلان دی. نو عبدالرحمن ابن عوف ویل چې موږ ته پته ولګېدله چې عمر ولې دا ماشوم د ځان سره په دې مجلسي مشاورت کې کېنی او دا غي نه پس به موږ دا ډېر زیات قدر کوو موږ کې کشر هو قدر بم کو. خو د ابن عباس د علم ته ګوره
چې د بدر صحابه کرام دغه شاګردان دي بدري صحابه چې الله بخلی دي بخاری کې راغلي لعل الله اطلع عليهم وقال اعملوا ما شئتم قد غفرت لكم بخاری وی حدیث ته چې الله رب العالمین بدري صحابه تور ښکارا شو ورته ویل چې سم خو هغه کوي ما کړی هغه صحابه دي خدغه صحابي عبد الله ابن عباس رضی الله تعالی عنهما چې د صحابه شاګرد استاد دی د بدري صحابه استاد دی ادب پکې سمرو یو د قران علم دی د الفاظو یو د قران د معنی علم دی د معنی علم د دسو خدا الفاظو علم د چا سره ابي ابن كعب سره سید القراء ابي ابن كعب رضی الله عنه نبی علیہ الصلوۃ والسلام ویلو کنه سلورو کسان قران وای یو پکې ابي ابن كعب استقرأوا القرآن من 40 ابن مسعود دی پکې معاذ ابن جبل دی پکې ابي ابن كعب پاږي کې دی یو پکې ابي ابن كعب دی تاسو چې کم کسان که تاسو کې یا قاریانی او یا د قاریانو سندون وګورئ نو دا سندی سلسله ابي ابن كعب ته رسیدلې ده او ابي ابن كعب یا د نبی علیہ السلام نه ذکر کې دا سید القراء دی وی کله چې په بعضی آیاتونو باندې عبد الله ابن عباس نه پویدو او د حضرت ابي ابن كعب نه به تپوس کو نو څنګه به تپوس کو یو واقعا وره په یو آیت کې د اشکال چې د دې قرات څنګه دی پلانې قرات متواتر دی که پلانې قرات متواتر قرات دی تلو په ابي ابن كعب پسې ابي ابن كعب رضی الله عنهما پسې چې کله بس لاړو نو دا د سټیم چې ابي ابن كعب په کور کې دنو بهر نو راوځي د مونږ ټیم هم نه دی چې میلاو شوی وسره عبد الله ابن عباس کله راغی او دروازې خواته ودرېدو نو ویل چې راکه زوز دته دروازه وام او دا راوځي د استاد او ما ته سبق راخی نو دا خو ډېره بې ادبي ده کار زما دی او دا به زه تنګوم مال به راوځي د استاد ګورې د اوقاتو داسې خیال وساتئ دا هر قسم استاد ستاسو دا ادب احترام دی ګورې یاد ساتئ نو عبدالله ابن عباس داسې د کور دروازې پرېښودلو یو طرف ته ایسته کېناستو چې کله زما د استاد بهر ته راووتو نو زه به ترې تپوس وکړم او داسې ما مناسب نه ښکاره کېږي دروازه ورته وټوکم او د استاد بهر ته راوځي وایي ناست دی په دې ټیم کې په دې عربو کې ټول ریګستانونه دي شګې ډېرې زیاتې دي او هواګانې په دې غرمې ټیم کې ډېرې زیاتې راځي دا د غرمې ټیم دی او دا هواګانې راللې او دا دوړې کوي او دا شګه کله یو طرف ته وراړي او کله بل طرف ته اړوي حتی چې عبدالله ابن عباس ناست دی او دا خپې په دې خاورو کې پټې شوي دي او خړ پړ دی په دې ټیم کې د مونځ ټیم دی او دغه د ابي ابن كعب راووته چې ویې کتل عبدالله ابن عباس ناسو ورته وی یا ابن عم رسول الله ای د پیغمبر د تره زوی څه کې چېرته راغلی ته خو خړ پړ ناست دی ول هغه ورته ویل چې ستا خواله راغلی مو په یو آیت کې زما اشکال و چې دې کې قرت متواتر کم یو دی د دې پوس مستانه کو ول هغه ورته ویل چې ما ته به دروازه والی وی که نو تا خو دومره ټیم تیر کو نه عبدالله ابن عباس له جواب ورکو ویل دا ما ته بې ادبي ښکارېدله چې زما د یو مسلې تپوس مستانه کوو ته مې راایستلی بې ټیمه او قرآن کریم کې الله تعالی وی ولو انهم صبروا حتى تخرج اليهم لكان خيرا لهم صحابو ته ادب خودلو بنو تمیم چې راغلی سورۃ حجرات کې براشي چې هغوی کله نارې والی پیغمبر ته نو الله ورته ویل ولو انهم صبروا کدی خلکو صبر کړی وي حتی تخرج اليهم چې ته ورته راوځي لکان خیرا لهم دا بوله غوره وي خیرا لهم لفظ راغلی دی خیر به هله وی چې استاد راوته وي نو شاګرد لدا پکار دی چې هغه د استاد داسې قسم احترام وکړي تاسو ګورئ صحابه کرامو کې څومره اوچت خلک دی نو دقه شانې ادب او احترام پکې بلکې د عبدالله بن مسعود رضی الله عنه صحابه کرامو کې ټول صحابه اوچت خلکو عالمان پکې مشهور معروف یو څو پکې ډېر مشهور معروف دی یو په هغې کې عبدالله بن مسعود دی عبدالله بن مسعود رضی الله تعالی عنه ویل دومره به ادب او دومره به خبره منله چې ورځ صحابه کرام نبی علیه السلام خواله راتلل رابللي وو ویل په دې ټیم کې نبی علیه السلام چې کېنئ نو ابن عباس یو پیزار ایستیو او بلې پخپو او دا یو خپې په دې کمره کې دننه د یو بار ده بده قضیې کې پیزار په ځای کې کېناستو دغه ځای کې کېناستو وایي نبي علیه السلام چې عبدالله دننه راځه وایي چې تا آواز وکړو به زه کېناستلمه یعنې دا ما ته بې ادبي ښکارېدل استاد وایي کېنه یو سړی ولاړ دی ځانه ځای ګوري دا ادب ګورې موږ کې ډېر کم دی خاص کر زنانو کې خبرې به کې ته یو مه کوه خبرې او بیا هم خبرې کوي یو نه به تپوس کوي بل نه به تپوس کوي ځکه علم تاسو کتل که نه الله دې زموږ دا خویندې ښې عالمانې کړي د ښځو مدرسې ډېرې زیاتې شوې خو که ستاسو خیال په ښځو کې غټې عالمانې راونه وتلې ګورئ د خپلو طالباتو ته هم دا وایم په زنانو کې غټې عالمانې ولې رانه وتلې تاسو ګورئ په دې خپل علاقه کې که نه دومره غټ عالمان اوس هم موجود دي مخکې موجودو په ښځو کې کمې عالمانې دي هغه یوه بدبخته را ډاکټر فرحت هاشمي هغه مسلې بیانې چې هغه سړی نشي بیانولی هغه د هدایت په ځای خلک په ګمراهۍ کې وراچوي هغه مسلې بیانې چې د هغې د بیانولو دي نه
او د هغې کوم تجدیدي ذهن دی نو هغې خواړو جاد نه بیانولې ښه به وی هغه چې نه وی نو ښه وه په دې وجه باندې چونکې زنانو کې دا ادب احترام ډېر کمي انتهایي په دې وجه باندې په دې کې علم هم ګوره ډېر کم راغلی لهذا که موږ علم غواړو نو ګوره ادب احترام په ځان کې راځي چې موږ پیدا کړو ادب احترام د قرآن کریم د ادب په باره کې امام احمد بن حنبل خو ډېر عظیم سړی دی امامان ټول عظیم خلک دی چې د نحو امام دی او که د صرف دی او که د فقه دی او که د حدیث دی خو دا امام احمد بن حنبل رحمه الله چې هم د فقه امام دی او هم د حدیث امام دی لوی سړی دی هغه وایي په خپلو شاګردانو باندې دا پابندي لګولې وه خپلو شاګردانو دا پابندي لګولې وه چې که تاسو زمانه لیکل کوئ او د لیکلو په دوران کې چېرته داسې وشوله چې ستاسو دا پنسل دا ختم شو پنسل لوران شوران پس شو او تاسو دا تیره کوئ نو دا به تاسو د کلاس په دوران کې نه تیره کوئ بلکې دا به تاسو بهر ته لاړ شئ او هلته به دا تیره کوئ د هغې نه پس به راځي لیکل به کوئ دا بېادبي ماته ښکاره کړی قرآن ته ناست دی او قرآن مجید ته ناست دی او دا خپل پنسل جوړوي دا بېادبي ده حقیقت دا دی الله دې معافي وکړي ورې ستاسو به دا اندازه ما ته خو ډېر اندازه ده خپل عمل کې خو ډېر کمزور یو خو نن سبا سړی د عالمانو ته ګوري اهل علمو ته ګوري او نن تقریبا 200 کاله مخکې او 800 کاله مخکې د 9 صدۍ عالمان ګوري او د 8 صدۍ او د 9 صدۍ عالمان تاسو ګورئ که نه د ابن تیمیه صاحب د زمانې عالمانو د ابن قیم صاحب او د طحاوي صاحب هغه زمانې عالمان هغوی ته ګورئ او دې زمانې ته ګورئ فرق به تاسو ته معلوم شي یعنی هغه عالمان چې سړی د هغوی نوم علي چې رحمه الله یې ورسه نه وي ویلی نو داسې ګناه ورته ښکاره کړي حالانکې رحمه الله ویل ضروري خو نه ده که نه چې سړی خامخه د عالم سوی رحمه الله تعالی دا څه لازمي نه ده خو اهل سنت والجماعت او د هغوی یو څو ټایټلې دي د اهل سنت والجماعت د هغوی یو څو اصطلاحات دي د پیغمبر سره وایي صلی الله علیه وسلم پیغمبر سره وایي صلی الله علیه وسلم یا علیه السلام سره وایي د رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي د عام پیغمبر سره علیه السلام د صحابي سره رضی الله عنه او چې کله یو مسلمان دی او دا وفات چې عالم دغه سره رحمه الله تعالی ورته وي رحمه الله تعالی دا یو څو اصطلاحات دي اهل سنت وي ضروري نه ده خو ویل پکار دي ځکه چې دا ادب احترام دی خو په دې زمانه کې چونکې عالمانو د خپل منهج پرېښی دی یو هغه دا ده چې هر سړی وایي که نه د اهل علمو قدر پکار دی وایو من که نه هلکه د علماو قدر کوئ د علماو قدر پکار دی علماو احترام پکار دی بر سر ته کېنول پکار دي بالغ ورته کدئ مخکې ته مزئ خو که تا ته تپوس وکړو ستا د علماو نه کوم علما مراد دي د خپلې ډلې علما یې دی ګورئ د خپلې فرقې علما نو علم ګورئ د فرقو دپاره ونه کړو دغه تعلق سیاسي او یا مطلب مسلکي تعلق او یا تنظیمي تعلق د هر چا د چا سره یي نه ختمیږي دا خامخه د چا تعلق څه نه سره یو ډلې سره یي خو چې دا کله د نیکې جذبې لاندې نو دا انشاءالله به دې کې خیر دی خو خالص د فرقې دپاره سبق ویل او خالص د فرقې خدمت کول په دې وجه باندې نن سبا د علماو قدر ورځ پر ورځ باندې د خلکو په ذهن کې کمیږي زیاتېږي نه د هغې وجه دا ده چې نن سبا د علم او د دین د خدمت په ځای باندې د فرقې خدمت ډېر زیات شوی دی او تاسو وکتل که نه نن سبا خو دا سوشل میډیا راغله خلکو نه جامې مې ویستلې او د چا یو شی نه پټېږي هر یو شی ښکاره دی سوشل میډیا باندې هر یو شی ښکاره دی تاسو کتلی کو نه هغه یو ځوان نه مفتي صاحب نه چاته پوسټ کړی دی چېرې به دې مماتیانو پسې مونځ کېږي که نه پنجپیر والا ورته یادوي مماتیان مماتی کے پیچھے نماز ہو سکتی ہے نا اور تو چې نه مماتی شاته مماتی مونځ کېږي یعنی پنجپیری پسې د پنجپیری مونځ کېږي مفتی عبدالواحد قریشي دی ټانک دی مولانا فضل الرحمن کلیوال دی غټ مفتی دی په لکونو فالورز دی نو هغه ورته وایي چې په مماتیانو پسې د مماتیانو مونځ کېږي او بیا وایي چې په اهل حدیثو پسې د اهل حدیثو مونځ هم کېږي او مودودیان یې ویلي دي خو جماعت اسلامي والا یادوي چې په هغوی په صرف د جماعت اسلامي والا مونځ کېږي خو دیوبندیان دا به صرف په دیوبندیانو پسې مونځ کوي په دوی پسې د ټولو کېږي خو د دوی صرف په خپل کس پسې کېږي خپله داسې شی شو دا فرقه نه شوه په دې وجه باندې دا د فرقې سبق دی بیا چا تپوس کړی دی چې څه دی خیال دی چا مونځونه په تېر کې کړي که نه حرم ته تللی سعودي عرب ته دلته خو دا مماتیان او آیاتیان نشته هلته به څه کوي کعبه کې مونځونه کړي دی چېرته مسجد نبوي کې کړي دي نو هغه ورته وایي چې وہ لوگ خوشی کے ساتھ اپنی نماز لوٹا دے خپل مونځونه واپس راوګرځوئ دا سبق د فرقې سبق دی دا د علم خدمت نه دی نو داسې عالم له به سړی څنګه قدر ورکړي یو خبر د زما توجه راغلی وه ما یو ویډیو نن هم وکتله زما څه به دې وټسپ کې سیو ده که چا
اورېدل نو زه هغه تاسو ته اورولم شوم. څوک دی هغه یو خبره کوي چې کله په 1970 کې انتخابات 1970 کې چې کله انتخابات غالبا دا لومبی الیکشن په پاکستان کې مولانا مودودي رحمه الله په اجره کې اوسېدو، په اجره کې او په اجره کې چې کوم جمعات له منزله تلو نو ویل په 70 کې هغه زمانہ کې هغه مولانا صاحب د جمعیت العلماء اسلام نوم ویلې دی نو چې د جمعیت العلماء اسلام بعضې ملګرو یو چل کړی هغه وخت کې یو ډمه وه نجمه نوم یې نجمه ډمه وه ویل هغې داسې کار یې کړی و چې هغې ته کلکې کلکې جامې ور اغوستې وې کلکې کلکې جامې اغوستې وته او سر یې ته لرې کړی و لاندې وجود د هغې نجمه ډمې و او د مولانا مودودي رحمه الله سر یې راغستې و د هغې ډمې د پاسه یې ښودې و خلکو به کتل چې بره مولانا مودودي صاحب سر دی او لاندې را ټوله باډي دغه ډمې وه او ویل دی په اجره کې په دې لارو باندې لګولي او مولانا مودودي به سهار ماښام په هغه لاره باندې تلو منزله درس تدریس لا په دغه لار باندې بتلو نه چاته ویل چې لرې کې نه په پروا کوله. یره زه چاسې ما اوس کتل که نه دې حالاتو ته ما چې د علماو ته وکتل که نه د یو عالم سر رالي هغه د سپي د پاسه کوي او د سپي سر رالي د عالم د پاسه کوي نو دا مکافات عمل دی یاد ساتئ ښه دا مکافات عمل دی. الله رب العالمین وایي که نه نبی علیه السلام چې الله تعالی وایي چې من عاد لي ولیا فقد اذنته بالحرب څوک زما د اولیاو سره کله جګړه کوي که نه دشمنی ورسره کوي نو زه ورته جنګ اعلان کوم. یاد ساتئ که دا هر عالم دی ګورئ زه چېرته خپل شاګردانو ته نه وایو چې تاسو صرف زمونږ د علماو قدر کوئ د هر عالم قدر محبت به خامخا د یو کس سره یعنی محبت د یو عالم سره خو قدر به د هر عالم کو که دا د هر مکتب سره تعلق ساتي د هر مسلک سره تعلق ساتي نو من خو د علم قدر کوو که نه من قدر د عالم د دې جسد نه کوو بلکې د علم قدر یې کوو که دا هر مسلک والا دی. لہذا د علم قدر کول ګورې دا پکار دی. دا علم قدر چې کله وشو احترام وشو نو الله تعالی بیا علم ورکوي. دا امام احمد ابن حنبل وایي شاګردانو ته ویلو چې ګورئ تاسو کله په درس کې ناست یئ نو پنسل هم مه جوړوئ په دې دوران کې. نو تاسو ته دا وایم طالبانو چونکې اوله ورځ ده کله چې درس ته راځئ دا 40 200 ورځې دي دومره ډېر ټایم نه دی 3 ګنټې 4 ګنټې درسي هېڅ دنیا نه ورانېږي سړی راشي موبایل آف کیسته بس په دغه ګیټ راځئ نو بار د آپ بټن وهئ په دې دوران کې تا ته نه د وټسپ میسج راځي نه د مسنجر باندې راځي نه د تام ټیکس میسج راځي مکمل طور بس دا 4 ګنټې ستاسو چې کوم ملګري دي هغوی ته ووایي چې دا ټایم زما د درس ټایم دی موږ به رابطه مازدیګر مانځه نه پس کوو ځکه چې درس شروع دی په دې دوران کې تاسو د میسج جواب ورکوئ یا کال راځي بار بار رینګونه راځي د هغې اثر په دې لاوډ سپیکر باندې هم کېږي په دې لایو باندې هم کېږي یو به دا نقصان راځي بل دا چې زما توجه به هم خرابېږي او ستاسو توجه به هم خرابېږي او د قرآن بېادبي به هم کېږي. موبایل یې اف ساتئ انشاءالله تعالی به عزم کوو چې موبایل به اف ساتو. کله غلطۍ کې خیر پاتې هم شي داسې بیخي فرض به نه وي او چې کله موږ ته یادېږي نو چې موږ دا درس په دوران کې موبایل مکمل طور باندې اګنور کړو بس چې کله درس ختم شو موږ بهر ووتلو بیا خپل موبایل په هغه طریقه باندې استعمالوئ نو د درس په دوران کې موبایل استعمالو دا ښه خبره نه ده. امام احمد ابن حنبل رحمه الله به وایي دا ویلو چې دا کم قرآن کریم په دې کم مکتب د پاسه پروت دی دا کم بینچ ستاسو مخې ته دی امام احمد ابن حنبل به ویل شاګردانو ته چې په کم بینچ باندې په کم لرګي باندې قرآن کېده وایي په دې د پاسه مه وړئ دې ته سر مږدئ دا ادب د قرآن کریم دی. لہذا تاسو چې په کم مکتب باندې قرآن کې دی په کم باندې کتاب دی نو ګورئ چېرته به تاسو داسې نه کوئ چې تاسو به چېرته هم په هغې کې په هغې د پاسه سر نږدئ. موږ باباجي الله دې وبخي الله دې غریق رحمت کړي د هغه بعضې عادات اوس موږ ته رایادېږي چې په کټ کې به سړی په بالښ باندې ناست و په دې بالښ به یې ځان ته روټۍ ښودې ونه ویل دا ځمکه ده موږ ویل دا څنګه ځمکه ده ویل په کوم ځای چې ناست نو په دې ځان ته ډوډۍ مګ دا ډوډۍ به ځان نه اوچته کېدي بل ځای باندې کېده او دا به موږ ته ښودل اوس ما ته رایادېږي. یا دا چې په کم کټ کې به سړی ناست و موږ به اکثر په وخت کې سکول وایو مدرسه هم نه ویله د سکول کتاب هم په کټ کې ناست و په دې کټ کې مې ځان ته کتاب ښود ویل دلته بالښ کې دا ځمکه ده ویل دلته یو ځای مږ ده. زه چې کله ګورم موږ چې کله د علمي خدمات کوو زمداره باباجي هغه بعضې خدمات و بعضې ادب احترام و چېره الله تعالی وله بچي ورکړله الله تعالی هغه د مدرسه ورکړله او دا خدمات د الله قبوله منظور کړي. نو دا ما کې به اکثر یو صفت و داسې چې کله هم دا موږ کې مام طور باندې روټۍ کله خورو که نه روټۍ دا کله د هغې دا ګوتې غوړې شي نو موږ روټۍ باندې داسې اکثر پاک روټۍ بیا خورو دا عمل ما کو نه دی منع کوم چې دا ډوډۍ د صفایي دپاره نه ده داسې مه کوئ تاسو. د هر څه ته سوچ پکار دی یخ ژوند تېرول پکار دی یخ ژوند دا آداب دي د قرآن کریم. دا مې تمهید په طور باندې یو څو خبرې وکړلې اوس زه نن درس کې ډېر ټایم خو نه علم وله ورځ ده ځکه ډېر چوټیانې شوي دي او هغه تقریبا چې جمعه الاخرا 15 نه را په دې خو موږ شړ شوي یو نو ډېر ټایم نه علم خو دا یو څو بنیادي
آداب زه د قرآن کریم نه یم. یو قرآن کریم ماله راکړي چې دغه نېزې له ایتونو لږ راوړم شته چا سره قرآن ساده قرآن الله کې دا راکړه ده. زه د قرآن کریم یو څو آداب درته وایم او دا د قرآن نه یو نه دا تاسو ځان سره آیتونه نوٹ کړئ. تاسو آداب القرآن د قرآن نه وایو په دې نن درس کې. آداب القرآن د قرآن کریم نه سورة الاعراف راواړوئ آیت نمبر 204. سورة الاعراف آیت نمبر 204. په دې سورة الاعراف آیت نمبر 204 کې الله رب العالمین دو آداب بیان کړي دي د قرآن کریم. دو آداب په قرآن کریم کې یو دی چې کله موږ په قرآن ځان پویو نو ضروري دی چې موږ به څه کوو؟ استماع الی القرآن یا للقرآن، قرآن ته غوږ ښودل. اوس تاسو ګوره یو خبره واورئ، یو سما ده یو استماع ده، دې کې فرق دی چونکې تاسو اهل علم یې نو په دې بعضو نقطو به ځان پوهوئ. یو د سما یو د استماع. سما به دې ته وایي چې زه زما خواته دلته دا مولانا عبدالسلام صاحب مفتی صاحب ناست دی، په دې دوران کې دا د عزیز الرحمن صاحب څخه خبرې هم کوي او زما درس هم اوري. دا سما ده، خو دا استماع نه ده، ځکه دا زما خبر هم اوري او دا د عزیز الرحمن صاحب خبر هم اوري او په دې دوران کې موبایل کولاو کړی هغه هم اوري. نو زما د خبره سما شوه، اورېدل شول، خو دا استماع نه شوه. ولې؟ استماع باب استفعال دی او په باب استفعال کې یو خاصیت دا د مبالغې دی. نو استماع معنا جی لگا کر سننا، دل سے سننا. داسې اورېدل استماع هغه اورېدو ته ویل کېږي چې سړی صرف یو خبره اوري. بطور مثال اذان ویل کېږي، اذان او دلته من خبره کوو نو ما څه چې هل تسمع الاذان، زه چې نعم اسمع الاذان، اذان اورم، ځکه خپل خبرو کوم او بار د یوسف ماڼۍ د جمعات اذان هم راځي، دا به سما شي. خو بالفرض که دلته هم خبرې کوم او هلته اذان دې ماته شي هل تستمعو، آیا ته صحیح اذان اورم چې لا استمعو، صحیح نه اورم، صرف په غوږ باندې اورم. په دې فرق پوه شوئ تاسو؟ نو استماع دې ته ویل کېږي چې یو سړی کله خبرې ته غوږ دی او صرف د یو کس خبره اوري، دې ته ویل کېږي استماع. لہذا قرآن کریم په باره کې الله رب العالمین فرمایي په سورة الاعراف کې آیت نمبر 104 وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ، استمعوا له، سم ورته غوږ کېږدئ. استمعوا له استماع ده، یوازې سما نه ده. یو ادب شو. او هم په دقې خواته ورسره دویم ادب د قرآن کریم څه دی؟ الانصات، خاموش کېدل په خپله باندې. یعنې الله به سړی بلې خبرې ته غوږ دی چې په خپله باندې چپ شي. ستاسو خیالي بعضې خلکو کې هم دا مسلې طالبانو کې هم دی چې بس پوخناټی ونی که نه چې ته به ته خبره کې نو دا پې لږ لږ پوهېږي. نو په کار خو دا چې د استاد نه تپوس کله وکړو دا مسله څنګه ده ته مکمل غوږ کېده وه چې ټولې درته بیان کړله، د هغې نه پس بیا خپل کار وکړه. خو دلته چې کله سړی د استاد نه تپوس وکړي او په دې دوران کې دا هم پوهېږي نو ته استاد به جواب ورکوي دا په دې منځ منځ کې دا انګیا او دا داسې او دا داسې ما اورېدلې او زما هم دا خیال و، دا سوچونه پرېږدوئ ښه، دا چېرته ونه کوي. کله کله یو طالبو یا یو استاد د بل چا نه د مسلې تپوس وکړي نو چې هغې ورته وایي او چې زما هم دا خیال و، ستا دا خیال نه و، که ستا خیال و تا به تپوس نه کولی، دروغ وایي. پوهېږه په خبره باندې؟ نو دا ده چې استماع. لہذا قرآن کریم باندې که موږ ځان پویو نو استماع به کوو، یوازې سما به نه کوو. او د استماع سره سره بیا انصات دی، انصات مکمل خاموش کېده چې په خپله باندې خاموش. زموږ شیخ صاحب محترم حضرت شیخ گوهر رحمان رحمه الله د دې آیت په تشریح کې وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا د فاتحه خلف الامام وضاحت یې کړی دی، زه د هغې وضاحت نه کوم. او په هغه ځای کې هغه د ابن حمام حنفي په رای باندې رد کړی دی. اذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا. د علامه ابن حمام حنفي رحمه الله تحقیق دا دی چې د احنافو مذهب دا دی چې په جهري مونځ کې او په سري مونځ په دواړو کې په امام پسې فاتحه ویل مکروه تحریمي دي. دا د احنافو متداول مسلک دی. او د دې وضاحت علامه ابن حمام حنفي کړی دی چې قرآن کریم کې دواړه مونځونه ذکر دي. څنګه؟ اذا قرئ القرآن، کله چې قرآن لوستل کېږي فاستمعوا غوږ ورته کېږدئ. ابن حمام وایي دا تعلق د جهري مونځ سره ساتي او وانصتوا تعلق د سري مونځ سره دی. نو که په سري کې په امام پسې ولاړې هم فاتحه مه وایه او که په جهري کې په امام پسې ولاړې هم فاتحه مه وایه. دا رای د ابن حمام ده، د دې آیت نه ثابت کړی ده چې مونځ دوه قسمه جهري دی بل سري دی. نو مولانا ګور رحمان صاحب په دې باندې رد کړی دی، وایي دا خبره کمزوري ده. مولانا مرحوم د امام مالک رحمه الله رای له ترجیح ورکوله او دا د امام محمد او د ابو یوسف رایم ده او د یو روایت مطابق د امام شافعي رای په کتاب الام کې ده او دقه رای د امام احمد ابن حنبل هم ده چې په جهري مونځ کې په امام پسې فاتحه مه وایه او په سري پسې وایه. نو مولانا مرحوم د دې قایلو چې په سري مونځ کې په امام پسې فاتحه ویل مستحب دي
نو هغه به وضاحت داسې کوو چې اذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا. د استماع نه مراد جهري منځو او د انصات نه مراد سري مون نه دی، بلکې وایي هغه داسې وایي چې اذا قرئ القرآن فاستمعوا، چې کله قرآن لوستل کېږي غوږ ورته کېږي، نو انصتو مطلب دا دی چې چپ شئ، چې استماع به هله کېږي چې انصات ورسره کله وي. اوس پوه شوه خبره باندې، هغه ته استماع وایي چې انصات ورسره وي، او چې کله انصات نه خاموش سړی نه نو استماع نه کېږي، بیا استماع نه کېږي. لہذا جهري مونځ کې سړی د امام خبرې ته غوږ دی که نه، نو دا به ورسره انصات کوي، نو هله به خبره وپوهېږي. دا د مولانا مرحوم تحقیق و. په دې بنیاد باندې دا 2 آداب دا مې د سورة الاعراف نه ویلو، دا په قرآن کې راغلی دي. الله قرآن دی او د الله کتاب دی، او الله وایي چې قرآن لوستل کېږي نو 2 آدابو خیال به ساتئ، استماع او انصات. چونکې دا هغه آداب زه وایم چې دا براه راست د قرآن کریم نه وایم، دا د مجتهد اجتهاد نه دی. لہذا د دې آدابو خیال به ساتو د قرآن کریم په ابتدا کې او د درس په دوران کې. د دې سره سره تاسو راواړئ سورة الواقعه. سورة واقعه آیت نمبر 79 79 نمبر، واقعه 26 پارا دا 27 سومه دا 27 پارا. سورة الواقعه آیت نمبر 79. تاسو قاری سی بھی الک پته دا आवाज باندې ماته وای سوچتره به قاری سی وو جی. سورة واقعه آیت نمبر 79 چا خو غوازی وای کزی بخپلم خجی اشترى بك سوق قاري سيب هاي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فروح وريحان وجنة نعيم. ده أناسي دي؟ دغه دی خجی زی بخپل باندې ویما اناسی ویل کېږي 97 دا آیت د څه دی؟ آیت نمبر 79. الله رب العالمین په سورۃ الواقع کې فرمایي چې قرآن کریم به سړی څنګه وایي. قرآن کریم به داسې وایي چې لا یمسه الا المطهرون، لا یمسه الا المطهرون. دا دی انه لقرآن کریم فی کتاب مکنون لا یمسه الا المطهرون. دا دی دې مطلب دا دی، دا د قرآن دریم ادب دی چې الله په خپله وایي لا یمسه الا المطهرون. هغه څوک به قرآن کریم په لاس کې رالي چې هغه په خپله باندې پاکي. قرآن کریم آداب دادی چې پاک سړی به رالي، لاس به پاکي او دس به کړی. غسل کول خو ډېره ښه خبره ده، خو غسل خو ډېر ګران دی. امام بخاري رحمه الله وایي چې ما کله بخاري شریف لیکو، د بخاري شریف 9002 حدیثونه دي، 9082 حدیث، او د هر حدیث لیکلو ته ما ځان له غسل کړی دی، نو 9002 ځله ورته غسل کړی دی. موږ به د خپل عمر کې به 9000 ځل غسل نه کړی. امام بخاری یو کتاب ته 9082 غسلونه کړي دي، نو غسل خو ډېره اوچته خبره ده. که غسل نه نو د کتاب د قرآن کریم آداب په باره کې علما هم دغه خبره لیکي چې په اودس کې قرآن کریم راغستل. نن سبا دا مسله خلک ډېره زیاته تپوسي چې کله سړی په د انډرایډ موبایل باندې په د کیمرې په موبایل باندې تلې تلاوت کوي، آیا د هغې دپاره اودس ضروري دی که نه دی ضروري؟ نو یو خبره د استحباب د مستحب خبره خدا ده چې موبایل هم سړی قرآن کریم تلاوت کوي، نو په کار دا دی چې را اودس یې ورته کړی وي، اودس یې ورته کړی. خو بیا هم جدید مسایلو کې علما مفتیان هم دا خبره لیکي چې د قرآن کریم تلاوت که سړی په موبایل کې کوي، د دې مثال داسې ده لکه دا چې په یادو باندې کوي، ځکه دا قرآن نه دی، دا سافټویر دی، که بټن دی والا ختمه شو بټن دی والا بیا راځي، نو ضروري ورله نه ده. البته که څوک اودس کې نو ډېره ښه خبره ده، کم سکرین چې دی په دې سکرین باندې دا حروف نه دي، په دې سکرین صرف موږ ته ښکاره کېږي، دا نور دا په دې حروف نه دي لیکلی شوي. او د قرآن په باره کې امام محمد هم وایي چې ما بین الدفتین، د دې دوه ګوتو په دې منځ کې دی ته قرآن کریم ویلی کېږي. دا د قرآن اداب دي. لہذا کوشش پکار دی چې راسې موږ درس ورکو نو د ماسپښین د مانځه نه پسې شروع کوو، نو چې په ادب سره موږ ناست یو هغه ورسره اودس کول دي. د دې سره تاسو راواړوئ 19 سپاره سورة الفرقان آیت نمبر 73. سورة فرقان آیت نمبر 73 3 او یایم نمبر آیت کې الله تعالی فرمایي د قرآن کریم آدابو کې څه دي. د قرآن کریم ادب دا دی، هغه تعبیر به زه داسې وکړم چې الله تعالی فرمایي څه وایي، د آیت ته ګورئ 73 نمبر کې والذین اذا ذکروا بآیات ربهم لم یخروا علیها صما وعمیانا. والذین هغه کسان اذا ذکروا چې کله دوی ته نصیحت ورکولی کېږي بآیات ربهم د خپل رب د آیتونو، لم یخروا علیها نه تیریږي په دې آیتونو باندې صما وعمیانا، کاڼو او دارنګې ړاندو.
تعبیر به داسې وکړو د قرآن کریم آدابو کې دا دي چې په قرآن کریم باندې به ځان ړوند کوڼکی نه. په دې خبره تاسو پوه کومه دا ډېره بنیادي خبره ده. تاسو مستشرقین خو پیژنئ که نه؟ مستشرقین اورینټلیسټس. مستشرق هغه چاته وایي چې دا اوسیږي په مغرب کې. استشراق باب استفعال دی، د مغربي خدا د شرقي علومو مطالعه کوي، دې ته مستشرق وایي. یعنی یهودي دی، عیسائی دی، په یورپ کې اوسیږي او زمونږ د علومو هغه مطالعه کوي، قرآن، حدیث، سیرت وغیره، فقه. دې ته مستشرقین وایي. د دې مستشرقینو دومره لوی خدمات دي د دین په باره کې. یعنی دوی ډېر اعتراضونه داسې وکړل، په دین باندې اعتراضونه وکړل. الله رب العالمین خیر پکې دا راویستو چې مسلمانانو کې الله جذبه پیدا کړله او د هغې جوابونه یې وکړل. نو دا پته موږ ته د دې مستشرقینو را پته ولګېدله چې دا د اعتراض دی په قرآن کریم باندې. که دوی دا اعتراضونه نه وی کړی شاید دا جوابونه موږ نه یې ورکړی. خو دوی څه کار وکړو؟ دی قرآن کریم زموږ نه زیات مطالعه کوي. یعنی داسې قرآن کریم کې څه دی چې په هغوی باندې د اعتراضونه نه دي کړي. لس کاله، دولس کاله، شل کاله هغه مستشرقین راځي او دلته په مدرسو کې داخلي یالي، په یونیورسټو کې داخلي یالي، په جامعاتو کې هغوی داخلي والي او 19 کاله د قرآن، د حدیث، د سیرت، د فقه مطالعه وکړي، کلمې نه نصیب کېږي. دا ولې؟ سوچ هم کړی په دې خبره باندې. یعنی قرآن کریم خو داسې کتاب دی چې څومره ډېر وی تعالی به ډېره مزه درکوي. مستشرقین راغلل او هغوی د قرآن کریم داسې مطالعه وکړله. ما د یو استاذ نه اورېدلي یونیورسټۍ کې ام فل په کلاس کې وایي چې زما لومبی اپوینټمنټ شوی په ګورنمنټ کالج لاهور کې، پېښور کې، ګورنمنټ کالج پېښور کې ایز ا لیکچر اسلامیک سټډیز. ویل ما چې کله خپل اپوینټمنټ لیټر ویوړو پرنسپل له د کالج ګورنمنټ کالج پېښور پرنسپل له، نو ویل هغه ما ته ویل چې اسلامیات میل چاو. وایي زما سې په عربۍ کې خبرې شروع کړې، کلین شیور دی، ګیره بره یې پاک خرولي دي. ما ته اوس هم انګریز ښکارېدو، پینټ کوټ کې ناست دی. ویل ما سې عربي شروع کړله. وایي زه عربۍ کې کمزوری وم، زما عربي ښه نه وه. ویل ما ورته ویل چې جی انګریزي مې ښه وه. نو ما چې انګریزي کې به خبرې وکړو، انګریزي هم مزیداره وه. ویل بیا ته ما تپوس وکړو چې تاسو سره عربي په کوم ځای کې زده کړی؟ چې ما 12 سال په جامعة الازهر کې مصر کې تېر کړي دي او زه عیسائی یم، مسلمان نه یم. څه دې کول؟ وایي چې ما 12 سال تېر کړي دي، ما قرآن یادو. د څه دپاره؟ دې دپاره چې په دې باندې بېرته اعتراضونه وکړو. د دې وجې نه که سړی قرآن کریم وایي او دا ځان ړوند او کوڼ کړي چې زه ته ګورې اثر نه علمه، ته باندې اثر نه کوي. اثر به هله کوي چې سړی ورته یخ دی، سترګې ورته کلاو کړي دي، غوږې ورته کلاو کړی دی، نو په ده باندې به اثر کوي. دا د قرآن آداب دي. لہذا په قرآن کریم باندې به سړی ړوند کوڼ کېږي. نو په دې وجه باندې کوم سړی چې کله خوبي که نه په درس کې خوب وله ورځي او دا سر داسې زانګی رازانګی، دا بیا نه پوهېږي، دا ته پته بیا نه لګي. او ګوره دا د منافقانو صفت دی چې قرآن کریم درس خامخه د قرآن کریم په باره کې راځي چې کله سړی قرآن وایي، نبی علیہ السلام فرمایي نزلت علیهم السکینه، آرام نازلیږي. سړی د خوب ورځي خامخه، خو دا خوب به تختو د ځان نه، دا به کو نه، دا خوب به تختو. سابق صاحب دی الله وبخي، الله دې غریق رحمت کړي، د هغه نه موږ په 2005 کې دورې تفسیر کوو. 2005 کې مردان کې یو ریټایر هډ ماسټر هغه به راتلو، خو هغه له به خوب داسې ورتلو، څه بل شان خوب به ورتلو. یو ورځ یې موږ درس کې ناسو، داسې 10 بجې وې، نو هغه تفهیم کې په دې جماعت کې پیلر دي، نو پیلر ته به ډډه والې وو، داسې وده شوی چې خڼاره یې شروع کړو په دې خوب کې. نو سابق صاحب الله صاحب رایخ کوي چې رایخ شي. نو کله کله سړی په خوب کې خڼاره هم شروع کړي درس ته ناسي، نو داسې نه یې پکار، بلکې سړی حاضر دماغ ناسي، حاضر دماغ. او چونکې دا خو روژه روانه ده، نو کله سړی له خوب ورځي، نو سړی بار ته وځي، لږ داسې وګرځي را وګرځي او دس تازه کړي او دس مات کړي، په دې طریقه باندې خوب بیا تښتي. لہذا د قرآن آداب دا دي. په دې وجه باندې د ابو داود کې طالبانو ته ما ویلي دي ناست دي، د قرآن کریم کې یو بل آیت حدیث دی، قرآن کریم آیت نه دی، چې نبی علیہ السلام فرمایي آخر زمانه کې به خلک را پیدا شي. څنګه خلک به؟ داسې خلک به چې د هغوی منځونه به داسې مزیدار منځونه وي، تا ته به خپل منځونه ګپ ښکاره شي. روجې به داسې نیسي، تا ته به خپلې روجې ګپ ښکاره شي. تقوا ته به یې ګورې، ستا نه به تقوا ډېره مزیداره وي. قرآن به لولي، یقرؤون القرآن لا یجاوز تراقیهم، قرآن به وایي خو د دې مرۍ نه به ښکته نه ځي. د الفاظ د حدیث دي، یقرؤون القرآن لا یجاوز تراقیهم، قرآن به لولي خو د هغوی د مرو نه به لاندې نه ځي. خو چې کله موقع راشي نو یمرقون من الدین کما یمرق السهم من الرمیه، د دین نه به داسې وځي که نه لکه څنګه چې سړی په یو سویه باندې ډز وکړي، یا داسې غشی ور پرېږدي او دا غشی یا د مردکې ته پورې را پورې وځي. بخاري حدیث دی، د هغې غشي په دې وزر پسې هم څه غوښه نه ده نښتې،
په دې سوکه پسې هم نه ده ختلی او په دې املا پسې هم نه رانښتې بالکل پور را پورې دي وځي. نو دا څه قسم خلک هغوی وایي چې قرآن ولي او خو ښکلی ښکلی وایي خو هغه د مرۍ نه ښکته نه دي، څه مطلب عمل پرې نه کوي. تاسو ګورئ په دې سیزنو کې اوس هم دا سیزن تېر شو، د مصر نه قاریان راغلي دي، مردان کې پروګرام دی، زمونږ قاري عبدالقیوم خان هم تحسین القرآن کې دا مصریان قاریان راولي. زما څه وخت ډېر شوق مېل دې مدرسې ته راولم چې د ابو داود د حدیث مې کله وکړو بس مېل دا قاري خو خپل مدرسه کې پرېږدم نو چې دا راغلی دی او دا په تلاوت باندې پیسې ګټي. دا راځي سیزن لا ما تپوس وکړو چې په دې پاکستان کې باقاعده مستقل داسې انجمنې دي او داسې د هغوی منتظمې دي چې هغوی د مصر او د ایران د قاریانو سره خبره کوي، ورته وایي چې ته یوې میاشت راشه په ټیکه باندې تاله موږ 3 لک روپۍ درکړو، 4 لکه 15 لکه ټیکه اوسه وکړي. بیا هغه ټیکهدار راولېږي او دلته مدرسو له ټیکې ورکوي. تاسو تپوس وکړئ ځانه دا خبره نه کوم، خیر دی معلومات وکړئ کوم مدرسه کې چې محفل قرات شوی دی محتمم نه تپوس وکړه 100 لک روپۍ درنه وړي دي، لکونو پیسې وړي دي هغوی. د قرآن دی نه جینه. قرآن کریم په باره کې چې راځي چې ولا تشترو بآیات ثمنا قلیلا، د دې لاندې اکثر مفسرینو لیکلي دي چې ګورئ پیسې د قرآن په تلاوت اخیستل هم حرام دي. یو درس قرآن دی، تعلیم القرآن بېله خبره ده او یو تلاوت د قرآن بېله خبره ده. په تعلیم د قرآن پیسې اخیستل جایز دي، هغې ته علماو جایز ویلي دي، خو په تلاوت باندې خو بالکل حرام دي څوک بنالي. او دا د مصر او دا د تنزانیا قاری د تور قاریان راوستي او ناسي او دا خوځي راخوځي او اوږدې اوږدې ساګانې یلي او خلکو ته سبحان الله سبحان الله کوي. دا د قرآن کریم نه خدمت دی نه عبادت دی. ښه او ځکه خو بیا هغه د مونځ ټیم هم نه پېژني. په لاهور کې ما لیدلي منصوره کې پروس کال زه اول ته زما کمره اغستې ونه ما سه کمرې خوا کې یو څو قاریان به اوسېدل، دا د تنزانیا قاریانو راغلي او د مونځ په ټیم کې به اکثر لاړې سبار به یې کله چینس کړ او ګرځېدل به اړو به نه هلته چېرته یې څو ورځې راغلي وو او ویل دا په پلاني ځای کې نن محفل دی او پلاني ځای کې محفل دا محفل اوسې ګرځېدل. نو قرآن کریم الله اثر کوي چې دا کله سړی ورته غوږونه ورته کلاو کړي او د ده زړه هم حاضر چې دا ړوند او کوڼ نه دی نو الله اثر کوي. بیا لہذا داسې به وایو چې عدم القاء النفس سما وعمیانا چې سړی به خپل زړه داسې نه چې چړون دی او کوڼ دی. نو دا د قرآن کریم آداب 3 شو. 4 نمبر تاسو راواړئ سورت قاف، سورت قاف آیت نمبر 37، سورت قاف آیت نمبر 37 26 سپارہ قاف. چبیس تے قاف سو مسی پارا لکا حافظ بکی نشتا دا دی. سورت قاف آیت نمبر 37 تاسو گو رہی پدی کہ اللہ تعالیٰ فرمائی دا آداب القرآن دا قرآن کریمنا. اللہ تعالیٰ فرمائی پدی کہ سوئی ان فی ذالک الذکرہ، یقیناً پدی قرآن کریم کی نصیحت تیرے چا دا پارا لمن کان له قلب دا چا پا بدن کی چی زڑوی چا کی زڑی لمن کان له قلب دا چا دا چا زڑوی او القى السمع وهو شهید یا غوږ خود دے او د زړه حاضر دے. لہذا قرآن کریم په آدابو کې دا ده چې القاء السمع مع شهادة القلب، القاء السمع مع شهادة القلب یعنی غوږ خودل خو زړه ورسره حاضر ساتل. ګورئ غوږ خودل او زړه ورسره حاضر ساتل دا قرآن آداب دي. دا الله تعالی وایي چې ګورئ قرآن کریم نه به هغه سړی نصیحت اخلي چې زړه یې هم شته او غوږ یې چې خود دی نو ګورئ زړه حاضر دی. او کده سی وی چې جسم ها هنا وقلب معلق دلته می بدن دی او زړه په بل ځای کې جوړن دی نو ګورئ بیا نه سړی قرآن یادولی شي او نه بیا اثر کولی شي. لہذا دا د قرآن کریم آدابو کې دي. او د دې سره سره که تاسو زه صرف واقعات نه بیانوم داسې اشارات به وکړم چې سړی کله غوږ هم کېدي او زړه هم حاضر دی نو په هغې کې تاسو د نجاشي باچا واقع بس تاسو ذهن کې اسحمة النجاشي مشهور نجاشي باچاو کله چې 5 کال باندې په مکه معظمه کې حالات ډېر سخت شو او صحابه کرامو د نبی علیہ السلام نه اجازه وغوښتو چې موږ به لاړ شو حبشې ته. نبی علیہ السلام لاړ شي حبشې ته چې کله صحابه کرامو هجرت وکړو حضرت جعفر طیار ابن ابي طالب رضی الله عنه هغه د دې مشر شو لاړل حبشې ته. د مکې نه پسې د ابو جهل یو ورور دی یو بل کس دی هغوی لاړلو او تحفې د ځان سره ویوړلې چې موږ به نجاشي باچا له د تحفې ورکو ورته به دا وایو چې دا تحفې والی او زموږ د کلي نه دا خلک زموږ را تښتېدلي دي موږ له یې بېرته راکوي. دوی چې کله لاړلو تحفې محفې ورکړل یاسحامه باچا ته او دغه وزیرانو له اوس یې ورته یو خبره وکړله ویل دا خلک چې راغلي دي نو دا زموږ د کلي نه په زور را تښتېدلي دي نه د دوی خپل دین شته ستا دین ته هم بد وایي پلار نیکه دین یې پرېښی دی او ستاسو په دین پسې هم ډېرې بدې ردې وایي دا خلک موږ تواله کوي. نجاشي باچا وویل چې په ما پسې چونکې نبي علیه السلام را لېږلي دي
نو زه لېږلی نه شم، البته تپوسونه به دې وکړم، تپوسونه به دې وکړم. جعفر صاحب پسې جواب ولېږو چې ته راشه او موږ ستا نه یو څو تپوسونه کوو. حضرت جعفر رضی الله عنه چې کله راغی، خو د هغې نه مخکې ملګرو سره مشوره وکړله چې یاره دا نجاشي باچا موږ غواړي داسې کار په کار دی چې مشوره کوو چې زموږ نه کوم تپوسونه وکړي نو صفا صفا ورته ووایو که څه بهانه ورته وکړو. وایي هغه ټولو ملګرو جواب ورکړو چې یاره داسې کار دی موږ هسې هم د حق دپاره راغلي یو او دروغ نه شو ویلی، بس صفا صفا بیان ورته وکړئ. جعفر تیار و د هغه ملګري سبا راله نجاشي باچا په درس کې کېناستل په مجلس کې وایي هغه ته یو څو تپوسونه وکړل د الله په باره کې او د رسول باره کې او د آخرت باره کې تپوسونه یې وکړل. نو تپوسونه چې ته وکړل نو جعفر صاحب جوابونه ولا ورکړل. هغه جوابونه باندې هغه مطمئن شو. یو تپوس یې وکړل هل فی کتابکم ذکر مریم، هل فی کتابکم ذکر مریم، ستاسو په دې کتاب مریم علیه السلام ذکر شته تر موجود ده؟ ویل حضرت جعفر ورته ویل چې د مریم په نوم باندې زمونږ په قرآن کې مستقل صورت نازل شوی، ولې پکې نشته؟ ویل ویلې شي راته ویلاو یادو ورته. نو بسم الله وکړل کاف ها یا عین صاد ذکر رحمت ربک عبده زکریا اذ نادى ربه نداء خفیا. او دا سورت مریم ته وایو ویل دا جعفر تیار تلاوت کوي او دا نجاشي بچا عیسائی دی. ویل ته داسې غوږ کېښودو که نه چې داسې د لاس یې ښکته کو او داسې په غاښ کې سړی دا کمډه کې وهي هغې راغستو، خو چې کله دا لاس ویوړو په ځمکې اقسې ښوده دی دا لاس یې هم راوچت نه کو. وی لاسې نو چې په دې دوران کې چېرته خلل راشي. وی جعفر رضی الله عنه چې کله قرآن کریم ختم کو د آیت صورت ویې کتل د نجاشي باچا د سترګو نه اوښکې روانې وي جړلی. او چې کله دا دکې راوچت کو ورته ویل چې زما دې په هغه ذات باندې قسم چې زما سا دغه په لاس کې ده، ستاسو په دې کتاب کې چې د مریم په باره کې کومې خبرې دي او په انجیل کې کومې خبرې دي د دې ډکې په امره په دې کې فرق نشته، بالکل صحیح خبرې تا وکړلې او د هغې نه پس ایمان راوړو. د ایمان یې ولې راوړو؟ دا ځکه چې قرآن کریم ته یې غوږ هم کېښودو، زړه یې ورته حاضر نو الله تعالی پې اثر وکړو د قرآن کریم په ویلو باندې. لہذا زړه سره سره غوږونه او غوږونو سره سره زړه. او د عمر فاروق صاحب قصه خو موږ ټولو ته معلوم د هغې وضاحت زه نه کوم چې عمر فاروق صاحب کله ویل راغی او خې مسلمان شوی دی، سعید ابن زید او فاطمه بنت خطاب خور یې مسلمانه شوې ده، نو چا ورته ویل چې مسلمانان شوي دي، دا پیغمبر علیه السلام پسې روان وجلو له. چې دا څنګه راغی؟ په دغې دوران کې حضرت خباب بن ارت رضی الله عنه راغلی دی او د خور دی او د اوښې قرآن وایي او سورت طه وایي. سورت طه دا آیتونه ورته وایي. وایي چې د عمر فاروق د خپو د ډبارې خلک واورېدو نو حضرت فاطمه راولګېدله او د قرآن کریم دا پاڼې راواغېستلې دي پتون لاندې کړلې او کېناسته دغه شانې خاموش ول او خباب یې د کټ نه لاندې کو بسترې پسې ورننه باستلې چې وینې نه چېرته. سعید ابن زید په عشره و مشرو کې لسم نمبر دی او دی خور ده. ویل دا ناست دي، عمر راغی ویل تاسو څه ویلو؟ او غلی شول، جواب یې نه ورکوه. ورته ویل چې شابه کې سم ویل مال یې راکئ، نه یې ورکوه ورله. ویل راکېښودل پې د خپله اوښه یې ووهو ویې وهو چې کله یې اوښې ووهو دا خور یې راپاڅېدل او دی ته خلاصوو نو دی یې ووهله. چې کله یې ورته وکتل په دې مخ باندې وینې روانې دي رحم یې پرې راغی. ورته ویل چې ظالمانو ځان باندې دومره ووهو ځان باندې خوږ کو، دا تاسو څه ویل دومره زیات پې کلک چې زما د وهلو په تاسو باندې اثر نشته، سم ویلو. ویل په دې دوران کې ویل خباب وایي چې زما ذهن ته د پیغمبر علیه السلام یو دعا راغله، یو څو ورځې مخکې پیغمبر به دعا کوله، دا دعا به ویل چې اللهم اید الاسلام باحد العمرین، الله په عمرینو کې مسلمان که، یا عمر ابن هشام ابو جهل مسلمان که یا عمر ابن خطاب مسلمان که. ویل ما وویل چې بس د عمر په باره کې دعا قبول شوې ده. ویل چې مال یې راکه، مطالبه یې وکړله. مطالبه ضروري ده، طلب پکار دی، من طلب فقد وجده. فاطمه ویل چې کله عمر فاروق ویل چې ما ته یې وښایې نو ما ویل چې را اوس یې زړه راغلی ده، زړه نرم شوی دی او موږ یې ولیدو چې زموږ په دې مخ باندې دا وینې بهیږي. نو فاطمه ورته وویل چې داسې وکړه چې دا قرآن به الله تعالی در کومه چې ته لاړ شې اودس وکړې، بیا اودس به یې نه رالي. نو عمر فاروق باندې اودس وکړو، ګوره اودس طهارت راغی. د هغې نه وروسته راغی استماع انصات وشو، خاموش کېناستو او ویل په ادب احترام باندې کېناستو او په توجه باندې شو. په دې دوران کې دغه د خباب راووتو ابن ارت رضی الله عنه او القرآن کریم کلاو کو سورة طه ما انزلنا عليك القرآن لتشقى الا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الارض والسماوات العلا الرحمن والعرش استوى. دا ایتونه ویل چې کله ختم شو ګوره اوس دلته کې غوږم دی، زړم دی، صفاییم ده، استمام ده، انصواتم دی، دا ټول آداب برابر دي، قرآن دا آداب ویلي دي. نو عمر فاروق صاحب وایي چې ما ته کلمه وایي شابه کوي. دا چې کله قرآن واورېدل کلمه راته وایي.
نو کلمه ویل خو آسانو، فاطمه به ورته ویلې وې، سعید ابن زید به ورته ویلې وې، خو عمر په شان سړی مسلمانېږي. ویل ته به کلمه نبی علیہ السلام ته وې. ویل چېرته رسول الله دی؟ ویل نبی علیہ الصلوۃ والسلام د ارقم رضی الله عنه په کور کې د دار ارقم کې د ارقم ابن ابي ارقم عمر فاروق سے بلاړو او په دار ارقم کې نبی علیہ الصلوۃ والسلام وو او عمر فاروق ورغه. ول به دوران کې لګه مسله مراله صحابه کرام وریدل. 39 مسلمانان دي د وخت پورې د نبی علیہ السلام سره 39 دا سلوخته مسلمان دي په دې وخت کې. یو کم سلوخ حمزه سب د نبی علیہ السلام سره ناشته. ویل په دې وخت کې چاوي چې دروازه بند کې عمر روان دي، دروازه بند کړه. حمزه سب اسد الله اسد الرسول له ول پاسه ویلې چې زما دا اورور ک پسینی تراغلی منګو ته اهلا وسهلا وایو، او ک په غلط نه تراغلی نو چې کومه تورې د ځان سره وړي د پدې به تر اثر او هم پیغمبر ته برم نشي کتلې. وې دروازې ته راغې. ویل ته پوسټ وشو چې عمر څنګه راللی، او جواب ورکو کلمې ویلو لرالما. ویل صحابه کرامو په چغه باندې الله اکبر आवाज وکړو او راغی نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته مخ کې ناستو او نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته چې اشهد ان لا اله الا الله واشهد انک رسول الله کلمې ویل مسلمان شو. دا د قران آداب دي، د قران کریم آداب. اخر ادب پکې زی بل وېما هغه په سورته محمد کې ده صلی الله علیه وسلم. سورته محمد آیت نمبر 24 کې راغلی دی. آیت نمبر 24 کې هغه ده چې فلا يتدبرون القرآن ام على قلوب اقفالها. افلا يتدبرون القرآن ایدی په قرآن کې سوچ فکر نه کوي. ام على قلوب یاد دی بل على قلوب بلکې دی په زړه باندې اقفالها تعالی لګیدلې دي. نو دینه مراد ده چې د قرآن کریم درس کې بسړی تدبر وکړي. ها تدبر سوچ فکر. یعنی به طور مثال قرآن کریم آیت ده ترجمه ما وکړه او د کېږي بنا یا ما د یو مفسر قول چرته بیان کو، د روح المانی نه بیان کو، د تفسیر کبیر نه بیان کو، علامه آلوسی ویلی دي، امام رازی ویلی دي، چام ویلی دي. نو په دې کې بسړی سوچ فکر کوي. ګوره مسله څه ده، نن سبا خلک ولې وران شو، طالبان علما اختلاف هم زیاتېږي. د هغې بنیادي وجه دا ده د اکابر پرستی، شخصیت پرستی، چې سړی وایي زما استاز نه خطا کړي، زما استاز بس ټیک ویلی دي. شخصیت پرستی مطلب دا څوک د کم چانه متاثر دغه هر خبر ته دلیل ښکاره کیږي، دې ته شخصیت پرستی ویل کیږي چې یو کس نه متاثر دی. او اکابر پرستی مطلب دا زما مشران چې سوی بس دا ټیک وي. کله چې اکابر پرستی او شخصیت پرستی شروع شي نو بیا تدبر ختمیږي، تدبر نه کیږي. یعنی یو سړی دا خبره په زړه لیکلې ده چې زه بل چا خبره نه اورم، نو دته بس څه به ورته نصیحت وکړي سړی او څه به د باندې بیا اثر وکړي. په دې وجه باندې صحیح خبره خدا ده چې د هر چا خبره واوره، خبردار چا واوره. کوم خبره چې اوفق بالقرآن و سنه وغه والا، او چې کوم خبره اوفق بالقرآن نه وغه پرېږده، دې ته تدبر ویلې کېږي. چې تدبر دا دی به طور مثال اختلافي مسله ما بیان کړله. اختلافي مسله شیخ گوهر رحمان رحمه الله په دې فاتحه خلف الامام باندې او په دې رب الدین باندې هغه یو څو کلیپونه دي داسې واورې د اعتدال ډېرې ښکلې خبرې پکې دي. حیران چې سړی په دې فاتحه خلف الامام باندې خبره کړې ده، ما اورېدله او ما دعاګانې به ورته کولې. نو هغه وایي چې په دې موضوع باندې کم کم کتابونه لیکلی شوي دي. نو وایي چې یاره د فاتحې خلف الامام په جواز کې یعنې دې په ویلو کې دا د کتابونه دي او په منع کې دا د کتابونه دي. نو بیا وضاحت کوي پلانې کتاب بهترین دی او پلانې کتاب مناظران انداز کې لیکلی شوی دی. وایي دې کې وایي هغه مصنف جذبات کړي دي. یعنی داسې تمیز سړی په ځان کې پیدا کړي چې کله کتاب ګوري دا پته لګي انسان ته کتاب تا کولاو کو نو چې تا کې کله تدبر ته وپوهېږي چې دا کتاب د حق دپاره لیکلی شوی دی که دا په جذبه کې لیکلی شوی دی، دا باقي د په هغې کې لیکلي خلکو ته پته لګي. دا سوچ او دا فکر چې کله سړی پیدا کړي په ځان کې د ته حق بالکل ښکاره کېږي، بیا حق ته بالکل ښکاره کېږي. خو چې کله موږ دا د تقلید دا پردې د تقلید مکمل خلاف هم نه یم، مکمل په حمایت کې هم نه یم. انشاءالله ځای په ځای به دې وضاحت به راځي چې کوم منهج اعتدال دی په دې کې او کوم حق خبره ده. خو د تقلید داسې تورې تیارې په سړي ځان باندې راچولې دي چې هېچا خبره نه مني، صرف خپله خبره مني. دا سړی چېرته هم هدایت نشي اخیستی. بیا به دغه خبرې کوي که نه چې پلانې بسې کېږي پلانې بسې نه کېږي. را تقلید هغه فایدې دي بیا ورته رسېږي. داسې مقلد محض او داسې جامد مقلد بر ځان موږ نه جوړو چې د هر چا خبر را باندې بدلېږي. دا خو د یهودو صفتو په د قرآن کریم کې به انشاءالله راشي سورت آل عمران کې چې د مشرانو به کشرانو ته څه ویلو ولا تؤمنوا الا لمن تبع دینکم. څه معنا نه دی ولا تؤمنوا خبر مه منئ الا مگر لمن دغې چا منئ تبع دینکم چې ستاسو د پاټۍ سړی دی، ستاسو د دین سړی دی. د هغې چا خبره به منئ چې ستاسو د دین دی. یاره مونږ په 2001 کې بعضې خبرې به کې راشي. 2001 کې کراچۍ کې مونږ سبق ووایو او بیا زه د شرګل ته تللی مدورې له مولانا قاسم سے مدرسې ته تلو. هغه دور تفسیر کو
تفسیر هم کوو نو په هغې کې یو استاذ دی نوم یې نه علمه د قطبګل علاقې و نو دغه درس کې اخره ورځ وي هلته بس یو څو ورځې پس بیا تفسیر شروع کېدو د مرقات دا کتابونه ویل نو هغه په باره کې شاګردانو ویل چېرې دا چې کله د درس په آغاز کې کله واضح آداب وایي که نه چې هر شارع په العلم لره لابودي د معرفت د امور خمسه نه داسې وایي که نه د دې لپاره چې شروع علی وجه البصیرت راشي نو په دې کې به یو خبره کوله چې تاسو کله کتاب ګورئ د هغې ټایټل پیج به ګورئ ټایټل پیج پیژنئ که نه ابتدایي صفحه به یې ګورئ چې دا کتاب د چا دی نو که دا ستاسو د اکابرو کتاب نو ګورئ خو دا کتاب که ستاسو د اکابرو نه و او دا کتاب د چېرته د مولانا مودودي و د چا و نو دا به یې نه ګورئ ته شاګرد ته دا خبره وکړې دا مه ګوره ډېر مشران وایي چې یاره موږ به کله پخوا کتابونه ورکول د مولانا صاحب د اوله صفحه به هم تشلوله چې دا به کې چېرته ونه ګوري نو دا داسې قسمه سړی د تقلید په ګوډګۍ کې دننه پروت وي او صرف شخصیت پرستی پکې او اکابر پرستی پکې د حق نشي موندلی بیا والله لازم نشي موندلی سړی بیا دومره لوی لوی خلک به حقیقت دا دی د شیخ ګوهر رحمان رحم الله خبرې موږ ته یاد دي موږ اوس لږ وخت تېره کړی دی خو خبرې ته ډېر یادې کړي دي ویل که د شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله او د ابن قیم صاحب کتابونه موږ نه وی کتلی چېرته دا خبره ریکارډ باندې موجود ده ویل موږ به هم چېرته د قبرونو منجوران وي او په قبرونو کې به ناست وي او منجوري به هم بیا کولې خو دغه خلک راله او توحید یې راته وښودو نو بس موږ ته حق و باطل معلوم دي نن سبا خلک په ابن تیمیه هم د مجسمو فتوه لګوي ابن قیم ته هم ګمراه وي بس چې ستا د مسلک نه دی هغه ګمراه دی نو دا سوچ ختمول پکار دی سوچ په هر تنظیم کې دی دا بنیادي شی چې تدبر په قرآن کریم کې نو تدبر په قرآن په آیتونو کې هم پکار دی تفسیر کله کې یو قول بل قول په دې کې هم ته تدبر وکړه واقعاتو کې هم تدبر وکړه د چا کرامات ګورې په هغې کې هم تدبر وکړه د چا خوب دی په هغې کې هم تدبر وکړه دا تدبر چې کله وشي نو بیا کار ډېر اسانېږي دا مې تقریبا شپږ آداب د قرآن کریم نه ویلو یو دا چې استماع دویم نمبر انصات دریم نمبر دا چې طهارت سره او څلورم نمبر دا چې ړوند کوڼ به سړی نه کېږي او پنځم نمبر دا چې زړه گواهي به ورسره حاضر وي او شپږم نمبر دا تدبر دا شپږ آداب چې کله د قرآن کریم کله وي نو بیا خبر اسانېږي نن زه ډېرې خبر نه کوم بس درس ختموم یو خبره پکې صرف کوم دا ده یو خبره چې انشاءالله سبا به موږ په درس کې منهج تفسیر د اهل سنت والجماعت به وایو منهج تفسیر به وایو خو پکار ده چې زه د نن نه وایم چې منهج تفسیر کم پنځه خبرې په هغې کې موږ کوو نو چې دا موږ یادې هم کو او دا زموږ په ذهن کې بیا تازه وي د هغې بنیادي وجه دا ده موږ به انشاءالله د اهل سنت والجماعت د علماو د تشریحاتو په رڼا کې به دغه منهج موږ بیانو کم نکتې دي په هغې کې تفسیر کم پکار دی کم نه دی پکار د هغې وجه دا ده چې بدقسمتي زموږ دا جوړه شوې دی چې هر سړی اهل سنت ځان ته وایي هر سړی اهل سنت ځان ته وایي چېرې موږ اهل سنت یو دا نور اعتبار دي اول خو په دې خبره باندې ځان پوهې کې د ابتدا نه طالبانو ادا دي چې د اهل سنت والجماعت اصطلاح اهل سنت والجماعت اصطلاح دا شروع شوې ده د اهل تشیع د اصطلاح نه وروستو یعنی د شیعه اصطلاح زړه ده او د اهل سنت اصطلاح وروسته نه ده اهل سنت والجماعت دا د شیعو خلاف هم دي دا د مسلک اعتزال خلاف هم دي معتزله او دا د خوارجو خلاف هم دي لہذا موږ چې کله وایو چې دا قول د اهل سنت د علماو دی دا منهج د اهل سنت والجماعت دی دې مطلب به دی چې دا منهج د شیعو نه دی دا د روافضو نه دی دا د ناسبیو نه دی دا د معتزلو نه دی دا د خوارجو نه دی دا خبره ځان پوهې کوي ګورئ ځکه ډېرو خلکو ته دا غلط فهمي چې کله وایي دا خبر د اهل سنتو ده مطلب دا چې دا زمونږ د پارټۍ د بل چا نه ده تاسو ګورئ په دې پنجاب کې مختلف تنظیمونه هغې ځان ته اهل سنت وایي بریلیان صاحبان چې هم تر باندې موږ ته بدعتیان وایو ځان ته اهل سنت والجماعت وایي اهل سنت والجماعت نو دا اهل سنت والجماعت دا چېرته داسې بدل البعض یا بدل الکل د چا نه دی نه اهل سنت والجماعت هغه چا ته ویلی کېږي منهاج السنه کې ابن تیمیه رحمه الله لیکلی دی چې چا ته اهل سنت وایي هغې تعریف کړی دی هم المتبعون للسنة واجماع الصحابه منهاج السنه شیخ الاسلام ابن تیمیه وایي چې هم المتبعون للسنة واجماع الصحابه چې دوه څیزونه څوک مني دې ته اهل سنت وایي یو د پیغمبر سنت مني بل د صحابه کرامو څه مني اجماع مني د صحابه کرامو اجماع او سنت د رسول الله صلی الله علیه وسلم چې څوک مني دې ته ویل کېږي اهل السنة والجماعت اوس شیګان بدبخته دي نو د هغوی څخه هم په زړه کې مینه نشته البته که شیعه چېرته یو خبره ټیک وکړي نو ټیک به ورته وایو
نور شیعگان بدبخت خو صحابه کرام مبارک کم داغي سوچ فکر دی، د اما عائشه په باره کې کم سوچ فکر دی، د حضرت ابوبکر په باره کې کم سوچ فکر دی، د حضرت عمر فاروق په باره کې داغي کم سوچ فکر دی. نو زړه به وسره زړه به نه ورکو. دومره خو بدبخت خلک دی چې کله هغوی نبی علیہ السلام ته سلام کوي نو دارو پر باب السلام دنه نه ورځي بلکې د سیټ نه سلام کې بهر ته وځي، په دې ځای نه ورځي. وځکل د رسول الله صلی ابوبکر او عمر دی رضی الله عنهما دومره خو هغوی بغضیان دي، متعصبین دي. نو اهل سنت والجماعت دا یو خاص تنظیم نه دی. په دې وجه باندې دا خبره یاد ساتئ. ګورئ رسائل مسائل اتم جل مولانا عبدالمالک صاحب چې کوم لیکلی دی، اوس رسائل مسائل 15 اجزا مولانا مودودي لیکلي 15 1 2 3 4 5 شپږم اوم بیا ملک جسټس غلام علي لیکلي دي. اتم نمبر مولانا عبدالمالک صاحب حفظه الله ژوندی دی، صدر رابطه المدارس او د شیخ الحدیث منصور لاهور، هغه اتم جل لیکلی او راغلی ملاویږي. په هغې کې د چا تپوس کړی دی چې بریلیانو بسې مونځ کېږي که نه کېږي، دا تپوس یې چا کړی دی. نو مولانا عبدالمالک صاحب دومره ښکلې د انصاف خبره کړې ده. هغه وایي چې څومره د اهل سنت والجماعتو دنه تنظیمونه دي، که دا دیوبند دی، که دا اهل حدیث دي، که دا بریلیان دي، دا څومره چې دي زمونږ په سلفو کې په اهل سنت والجماعت کې چا هم داسې نه دي ویلي چې په دې ډلې پسې مونځ کېږي او نه کېږي. مونځ په هر چا پسې کېږي، که دا بریلی دی او که بل دی. البته بریلی سړی دی مستقل امام مه جوړوه، بدعات پکې شته دی. بدعاتو د وجه نه بل څه نه، بدعاتو د وجه نه یا د نور بشر کومې مسلې دي، د بدعاتو یو نوي اختراعي مسلې جوړې کړې دي. نور چې هغه اهل سنتو کې دی، د پیغمبر سنت مني، د صحابه کرام اجماع مني، نو مونځ کېدل دا کېږي. څنګه د فقه یو قاعده ده کنه چې من صحت صلاته صحت امامته. د چا چې ځان لمونځ کېږي نو امامت هم صحیح دی. ښه چې ځان لمونځ کېږي بل هم کولی شي. نو اهل سنت و پیژنو منګه چې چاته ویل کېږي اهل سنت والجماعه دقه دا جماعت د صحابه او سنت رسول الله چې من اهل سنت دي. لہذا من چې کله منهج د اهل سنت والجماعت وایو منهج التفسیر او دا غینه مراد زمنګ څخه خاص طبقه نه چېرې منګه په جماعت اسلامي کې دا زمنګ اصول دي. نه زمنګ اصول نه دي، دا جماعت اسلامي د علما اصول نه. هم ابا يدوهم چې هغه د اهل سنت دي. یعنی پلانې تفسیر ګوره پلانې مګوره ولې وته دا خبره کوي، دا ته په دې وجه وایي چې بالفرض کچیر ته دا تفسیر وګوري نو دا به دا سړی به خپل کې مین بشي په دی باندې. یاره دا ستا سبق دی، تا درې سبق ولې وایو، دومره کمزور سبق ته تا ولې وایو چې سبا پې دومره یریږي چې بل طرف ته لاندل شي. نو دا داسې په کوډګو کې بند ساتلي دي. موږ به اهل سنت اصول وزکو، دا به موږ بیان کو کوم چې زمونږ اسلاف ویلي دي. نو بیا به ته هر تفسیر ته کتلی شي چې پلانې تفسیر. زما ابل کالج جبګي چې ما درس کوو نو د دې پیر کرم شاه زهري صاحب تفسیر دی ضیاء القرآن، ما ځان لغستم چې ما سره مکتبه کې شته په خپل باندې بریلی دی. پیر کرم شاه زهري صاحب ضیاء القرآن ډېر زما ډېر خوښ شو، ډېر مې خوښ و ځکه چې هغه په کوم انداز باندې هغه تفسیر کړی دی. نو په اردو ژبه کې ما ویل دا کمال دی، اگر چې بریلی و زما اوس د عقیدې اختلاف دی په بعضې مسلو کې، تفسیر مې خوښ شو، موږ یې خو ګورو. نو ما شیخ صاحب ته شیخ هدایت الله صاحب ته ما ورته ویل جی نوی تفسیر راغلی ډېر مزیدار دی، صفت مې ورته وکړو. ما ته وایي ته بې راله راکړې، مې یو جز به درکړم، ویې ګوره خو ځان له بیا بل والی. نو هغه تفسیر جز زما ویوړو ویې کتو نو هکه ما ته ډېر ښه کمالي تفسیر دی، ډېر مزیدار دی، هغه ډېر خوښ شو هغه تفسیر. په بل زبانې ما پسې راوړو په دې کې خو لیکلي دي چې دا د اولیاو دا خبرې پکې لیکلي دي او په دې کې خو د قبر دا خبرې دي. نو ما ورته شیخ صاحب تاسو ته خو پته ده چې بریلیان به خامخا دا مني. نو دا مخکې چې سړی کله دا اصول یاد کړي که نه چې بریلیان اصول دا دي، هغوی علم غیب هم د اولیاو دپاره پیغمبرانو دپاره ثابتوي او د مړو د اورېدو خبرې دي. دا څیزونه توسل موصول خو مې دا خو مل تاسو ته خو دا پته ده، دا به کې مه ګورئ که نه. کمې خبرې چې غلطې دي دا به پرېږدو او کمې چې ټیک دا به والو. الحمدلله زه د بریل تفسیر هم ګورم، بریلی دی خو چې زه کومه خبره غلطه ده دا غلطه ده، کوم چې ټیک دی دا ټیک ده. دغه شان د اهل حدیثو تفاسیر دي، که دا د علمای دیوبند تفاسیر دي، خو ته به ښه وایو او بد ته به بد وایو. نو په رڼو سترګو به انشاءالله تعالی تفسیر کوو. نو بیا به څوک نه وایي چې دا ګوره او دا مه ګوره. دا درس به انشاءالله تعالی سبا وکړو، نن په دې باندې اکتفا کوو. انشاءالله تعالی زموږ به طرز به دا وي چې 2 بجې تاسو کوشش کوئ دا لومبۍ څو ورځې به موږ داسې وکړو چې 2:30 بجې به درس شروع کړو، دا 2-3 ورځې سبا بل سبا او تقریبا د مازدیګر د مانځه پورې بغیر د وقفې نه به دا درس کوو انشاءالله چې دغه 2:30-3 غنټې پوره کوو. 5 بجې مونځ کې یا په کم 15 نو دا 2-3 ورځې به 2:30 نه سبق وایو، بیا چې لږ عادت شو نو 2 ورځې پس بیا په 2 بجې درس شروع کوو، منځ کې به انشاءالله 15 منټه وقفه هم کوو، بیا به د مازدیګر مانځه پورې سبق وایو، مانځه نه پس به انشاءالله تعالی ځو. دا یو کس پکې راو چې دا الله یو کم کسان درس ګوري د هغې دپاره هم څه ګزارشات پکار دي. نو لا یو درس والا هم زمونږ کم ډېر ملګري داسې دي چې هغوی دا درس ریګولر ګوري، ډېر کسان داسې دي بالکل د اول نه تر د اخر پورې ګوري. نو دا کم آداب چې موږ د دې عامو خلکو دپاره ویل دا ستاسو دپاره هم دي، مباشرین چې تاسو د موږ کله ګورئ په سکرین باندې درس
او تاسو وایي چې موږ دې په درس کې شریک شو. یو خدای چې بس په کور کې لګولې دی او زنانه خپل کارونه کوي او دا आवाज لګي ګړنګ ګړنګ دی دا درس اورو دی نه دې نه اورېدل خدي څوک درس اوري لا یو هغه طریقه دا ده چې قرآن کریم دی خو دی. بلکې دا ما الله خبر وځي ابتدا کې تاسو تم کومه د قرآن د درس لپاره او د تفسیر لپاره دا ضروری ده چې تاسو په پنسل خامخا موجودي پنسل به مکستا قرآن حاشیه باندې لیکل کې او کزان څه په پیج لیکل کې دا ضروری ده ځکه کله کله بستا په ذهن کې ترجمه یا به یو لفظ غلط وي خو ستا به توجه نه ورته بشمار داسې سودونه چا توجه نه نو دا به تاسو پنسل به د سره یو ګوري بنو کم لایو چې کم زمنګ درس ګوري نو ځان سره پنسل یا بل پن تاسو سره باقی د تاسو نوټس علي په کوم خبر نه پويږي تاسو سوالم بیا کولای شئ ان شاء الله سوال جواب ملويږي پټه ملويږي او داغه سره سره غیر ضروری بازي دا لایو چې کله سره وي دا بازي خلک پری کې ایڈورټایزمنت پکې کوي کنه د قطر ویزي دی او د کویت ویزي دی او د سعودي عرب ویزي دی نو غوښتم درخواست دی چې موږ معاف کړئ دا د قطر د ویزو د تشهیر پکې مکوئ دا ویزو میزو او دا د برانډونو د تشهیر پکې نه دی پکار چې قرآن درس دی نو خبردار چې موږ درس په انداز باندې وورو ان شاء الله تعالی او داس کې نه قرآن را لې توجه سره کې نه سمرم چې تاسو اوري ان شاء الله په درس په ثواب کې تاسو موږ سره شریک کی الله رب العالمین موږ د عمل کو توفیق راکړي واخر دعوانا الحمد لله رب العالمین دعا وکړه اللهم صل علی سیدنا محمد وعلى ال سیدنا محمد وبارک وسلم الہ العالمین قرآن کریم درس موږ شروع کو الله سر ته رسول توفیق را راکړي الہ العالمین دا طالبان دی قرآن کریم زده کړل راغلي د الله تعالی قرآن باندې دوی موږ ټول پوهه کا الله دا قرآن دا تفسیر او درس موږ ته آسان کا الله موږ ته آسان کا الہ العالمین دا روزه د میاش روانه د عبادتونو میاشت الله قرآن په کې موږ وایو الله موږ ډیر ګناګار یو د قرآن کریم دا درس زموږ د ژوند د بدلون سبب وګرځوا الله په دې درس زموږ ژوند بدل کا الله موږ نیکان صالحان کا الہ العالمین د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د سنت طریقو سره محبت پیدا کا الله عبادت کې موږ له ذوق راکا الله د مفسرینو په شان د حدیثینو په شان مینه محبت د قرآن د درس سره او د علم سره زموږ الله تعالی نصیب کا الله د پیغمبر علیه السلام سره د نور انبیاء سره صحابه سره په خوبونو کې ملاقاتونه وکا الله د پیغمبر علیه السلام شفاعت کې موږ له سره کا د نبی علیه السلام په لازم او سرجام زموږ د ټولو نصیب کا د دنیا نه چې وزیر کامل ایمان سره مبوزا دعا زموږ استادانو ته مو کې کوم استادان چې موږ د غوینه قرآن ویل د سابق صاحب رحمه الله د نور زموږ مشایخ دي الہ العالمین غریق رحمت کا زموږ استاد مولانا سلیم صاحب تیر ورځې کې چوپات شو دا غوي تم دعا وکي منګه حق الله تعالی مغفرت تامین نصیب کا الله درجات بلند کا الله قبر پراخ کا الله روان جون باغی بنی آسان کا زموږ ټول مشایخ چې موږ ته قرآن ویلې دي موږ ته حدیث ویلې دي الله کوم چې ژوند دي په عمر کې خیر او برکت واچوا کوم چې وفات دي الله تعالی دا غوي درجات بلند کا الله درجات